بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير. صدق الله العظيم. سورة التغابن مدنية، وهي 18 آية وفيها ركوعان. سورة التغابن مدني سورة مدينة منورة کے نازل شویلے، اتلس آیاتن دی او دوپا کی رکو دی. یسبح للہ ما فی السماوات والارض، پاکی بیانی اللہ پاک لرا. ما اغا مخلوق فی السماوات چی اسمانونو کی دی، وما او اغا مخلوق فی الارض چی پزمک کی دی. نو دا تمام مخلوق اسمان کے ازمک کے دا اللہ پاک پاکی بیانی پا زبان قال یا پا زبان حال. له الملک و له الحمد، دے اللہ پاک لرا حکومت و بادشاہی دا. وله الحمد، او دی اللہ پاک لرا حمد و ثنا دا، حکومت و بادشاہی دا اللہ، او حمد و ثنا ہم دا اللہ. نو پا دنیا کے خو حکومت دا انسانانم شتا، او دا تعریفون خو دا انسانانم کیگی، سنگ له الملک و له الحمد، حمد و ثنا اللہ لا، او بات شہید اللہ. دا خود بندیانم حکومت شتا، او دا بندیانم هم حمد ویلی شی. و دے جواب دارے کہ پا دنیا کے بادشاہان و سرکم بادشاہی دا، نو دا اللہ ورکڑے دا، دا دا ذاتی بادشاہی ندا. دا یو انسان بادشاہی ہم دا دا ذاتی ندا، کنی دے با دا بادشاہی نا ولی معزول کے دا، کل پا جن معزول شی و کل پا مرگ معزول شی، حکومت تلال شی. دا حکومتو نا دا چا دی نا، دا دا اللہ ورکرا، او حقیقی حکومت او سلطنت دا اللہ دے چی زوال نا لری. او پا دنیا کے حمد او صفت او تعریف دا بندم کی گی، نو دا حقیقت کے دا اللہ حمد دے. مثال پتور والے یو ترکان دے، او اگر سے فرنیچر جوڑ کر، نا اگر فرنیچر تا چھ بندہ گوری نو خوندے ورکڑی صفتونے والا شروع کڑی دا دیر کھولی دے، وہ پدی پوئی گی نا چھ دا چھا جوڑ کر آو سڑے ناس دے. نو چھ دا صفتونے دا دی فرنیچر کی گی، دا ناشنا بندہ وی چھ دا دیر کھولی دے، دا دے وہ اگر صفتونے کئی، نا چھ چھا جوڑ کر آگر ناس دے، نا پڑک خوش آلی گی چھ دا زما صفت کئی. صفت کی گی دا فرنیچر، او خوشحالی کی کاریگر، او ای دا ما جوڑ کلی دا زما صفت تی. نو صفتون کی گی پا دنیا کے دا انسانانو دا نور و مخلوقاتو، خود انسان یا دے نور مخلوق کی دا صفت پیدا کلی چالے، دا اللہ پیدا کلی دے. نو حقیقت کی دا صفتون دا اللہ دی.
دا تعریفونه د الله دي. نو په دنیا کې د هر چا صفت چې کې د دې صفت پیدا کوونکی د دې قابلیت پیدا کوونکی الله دی، نو دا حمد د الله دی. حمد صفت ته وایي، نو دا لږ لږ صفتونه به د بندیانو هم کیږي، خو مکمل صفتونه ټول صفتونه دا یو الله کیږي، د بل چا نه کیږي. په یو مخلوق کې تمام صفات راجمه نه دي، او تمام صفتونه د کمال یوازې الله کې راجمه دي. الحمد دې کې دا الف او لام ال دې کې ټول حمد و ثنا راجمه دي، لکه په انګریزی کې آل چې راځي آل ټول، نو دغه شان په عربی کې الف لام کې ټول راغلل، نو دا ټول صفتونه حمد و ثنا الله لري، بل چا له ټول نه دي. یسبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض، پاکی بیانی اللہ پاک لما آغا مخلوق فی السماواتی چی اسمانونو کی دی، وما او آغا مخلوق فی الارض چی پزمک کی دی. له الملکو دے اللہ پاک لحکومت و سلطنت دے، او بادشاہی وم دے اللہ لرد، و له الحمد دے اللہ لحمد سنا دا، وهو على كل شيء قدير، او دا الله پاک په هر څه باندې قادر دی، هر څه کولی شي. هو الذي خلقكم، دا الله هغه ذات چې تاسو پیدا کړی، فمنكم كافر، نو پس باندې پتا سو کې کافر دی، ومنكم مؤمن، او باندې پتا سو کې مؤمن دی. تول اللہ پاک پیدا کرے، پیدا کول نفس دا ایمان نعمت در کرے، پدے بل شکر ادا کا. پیدا اکڑے مومن اکڑے، پا دنیا کے چھ سمرہ انسانان پیدا کی گی، نو دا تمام انسانان پا فطرت اسلامی پیدا کی، نو پا اول کے اس حکم کافر نہیں پیدا، ابتدا کے یو بندہ ہم کافر نہیں پیدا. فمنکم کافر، پس دین بعد پتا سو کہ کافر شی. فمنکم دا فا دا تعقیب دا پارا جی، رستوالی دا پارا جی، یو شیز پس بل شیز، نو دا دلالت کئی پر استوالی. نو دین معلومی گی اول پیدائش کے حص حکم کافر نبی، تول مسلمانان دی، بیا رست کافر شی. او دا دے خبر تائید کی گی پا حدیث مبارک کے، پیغمبر علیہ السلام فرمائی کل مولود یولد علی الفطرت، یا علی فطرت الاسلام، فابواه یحودانیہ او ینصرانیہ، نو مور پلار یا یہودی کی ہو یا نصرانی کی، او یمجسانیہ یا تین مجوسی جوڑ کی. کل کافر کور کے بچے پیدا شے غم مسلمان، او چرستو پوئی گی نو مور پلار تی یہودی عیسائی نصرانی او مجوسی ہندو وغیرہ جوڑی. نو پا دنیا کے دا تمام انسانان صرف دو ڈلے، یو مومن او بل کافر، نو گروپ بندی دا پا نسب ندا، دا پا رنگ ندا، پا جب ندا، پا قومیت نے جوڑی گی پا ایمان یا پا کفر. نو چی ایماندار ہے نو پا ٹولا دنیا کے ہر جگہ کی چیزیں، نو تو مسلمان ہے تو یو قوم ہے، او چی دا ایمان نہ ووڑے دے نو چی ہر بلائی تو بیا دویم قوم کافر. ادا کفر چی سمر شاخو ندی
الكفر ملة واحدة کفر بیا یو ملت تی نو ہر قسم کافر چی کافر دا دوی مڈلا او مومن یو ڈلا فمنکم کافر ومنکم مؤمن نو پا نسب او پا قبیلو او پا رنگ او پا جب بانے بلتن نشتا چی کلمہ ویلے چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کتور دیو کسپن دی او کہر جبوی انما المؤمنون اخوة طول مؤمنان یو بل سرنون رنگی نو تمام بنی آدم دوڑا لیو کافر او بل مؤمن هو الذي خلقكم دا الله غزات تی چی تاسو پیدا کرلے فمنکم کافر نو پس باز پتاسو کی کافر دے ومنکم مؤمن او باز پتاسو کی مؤمن والله بما تعملون بصیر او اللہ پاک پا اگے عملوں چی تاسو کوے بصیر لدن کے لئے نو پورا پورا بدلہ بدر کئی نیک عمل لے کبد پورا بدلہ بدر کی خلق السماوات والارض اللہ پیدا کری دی اسمان نا اوزمک بالحق پا حق سرا پا حق او پا سچ باندے اسمان نا اوزمک اللہ پیدا کری دی وصورکم استاسو تصویرون ایم جوڑ کری دی فا احسن صورکم نستاسو تصویرون ایم دیر خشتا پیدا کری دی اللہ استاسو تصویرون ایم جوڑ کری دی پا دنیا کے بے شمیر مخلوق دے انسانان نفس وصورکم استاسو بہترین تصویرون ایم اللہ جوڑ کری دی نو تصویر جوڑو ان کے سوک اللہ دا اللہ پا نمون کی انم دے مصور تصویر جوڑو ان کی لکونا کروڑونا اربونا خلق پا دنیا کی دی پا مختلف ملکونو کی اسی گی اور دا طول انسانانو مخون یوشان تی دی ہم دا غد بستر گی دو غوگونا پوزا او خلا پکیرا او تقریبا شپگوه انچا مخری او پا دی شپگوه انچا که اللہ دا سی نقشی جوڑی کری ری تی یو انسان دا بل پشانتی نده فرق پکشتا نو دا ایربون او پدمون انسانان تی پا ظاہر خومنگوی چی دا طول انسانان دی یوشان مخول ری دا هر مخ دا بلنا فرق واضح دی او بیا فا احسن سورکم اللہ استاسو تصویرون خشت پیدا کری دی انسانی شکل دا تمام کائنات و دا تمام مخلوقات دا صورتونونا دیر زیاد حسین و جمیل لی او دمر خشتا اللہ پات پیدا کری دی کہ اللہ قسم خوڑ لی والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم دا انزر ونا دا زیتون ونا پاغی قسم او کوہ تور غر او دا مکی پخار بانے اللہ قسم کردے کہ لقد خلقنا الانسان پا تحقیق سر منگا پیدا کرے رہے انسان فی احسن تقویم دا طولو نزیاد خشت شکل کی دا طولو نزیاد خشت شکل دا دا انسان دے دا انسان دا بل سو خشت نیشت دے فا احسن سورکم نستاسو تصویرون ہے دا طولو نزیاد خشت پیدا کری احسن دا طولو نزیاد خشتا او اللہ پاک دا انسان پیدائش ذکر کئی کہ انسان پاول کے سنگو نطفہ وا بیاوینہ وا
داغے نہ پس جویل قطرہ سے جوڑا شولا اور داغے نہ پس پکے اندامو نہ جوڑ شو سائے پکوا چولا نو انسان کامل جوڑ شو اس اللہ پاک پدی باننے خپل حمد و ثنا ویلے ات اللہ سم سپارا سورۃ مومنون وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ ثُمَّ خَلَقْنَا النُطْفَةَ عَلَقَةً فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا ثُمَّ أَنْشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ فَتَبَارَكَ اللَّهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ دل تیرا خپل ځان حمد و ثنا پخپل او ویلا چې څومره خشته می پیدا کړی دی فتبارک الله احسن الخالقین نو ډیر برکت والا دی الله پاک سړیر خشته پیدا کوونکی د ټولو پیدا کوونکو نه خپل حمد و ثنا پخپل ویلا ځکه انسان ډیر ښکلی پیدا کړی دی خلق السماوات والارض الله پیدا کړی دی اسمانونه او ځمکه بالحق په حق سره وصورکم واستاسو تصویرونم اللہ جوڑ کری دی و احسن صورکم نتاسو لے دیر خشت شکلو نجوڑ کری دی و الیہ المصیر او دی اللہ پاک طرف تا تک دی طول با اللہ تا پیش کی گی یعلم ما فی السماوات والارضی اللہ عالم نے ما پا اغصبان نے فی السماوات چی اسمانو نو کی دی والارض کو پزمک کی دی اللہ تا طول معلوم دی ویعلم ما تسرون وما تعلنون او اللہ تا علم نے ما دا اغصو تسرون چی تاسوی پٹوے وما تعلنون او دا اغم ورت علم دی چی تاسوی خارکوے والله عليم بذات الصدور الله خبردار دے پاغ پٹو رازونو دے زلونو باندے پا دے زلونو کی کمی پٹے پٹے خبر او خیالات تی او کمی ارادی او نیتو ندینو پاغیم اللہ خبر دے علم یأتکم نبأ الذین کفروا من قبل علم یأتکم آیا راغلی ندی تاسو تا نبأ الذین خبر دا اغی خلکو کفرو چه کفری کلی دی من قبل و مخی فذاقو وبال امرهم ناغوی سکلی دی سزا او وبال دخپل کار ولهم عذاب علیم او دا اغوی دا پار دردناک عذاب دی علم یأتکم نبأ الذین آیا راغلے نے دیتا ستا خبر دا آگے خلقو کفرو چی کفرے کرے دے پخوانی قوم نا عادیان او سمودیان وغیرہ ولی حالات شوی دی سچلے کرو نو ولی دا خبر تا تا معلوم ندے مکے والا تا اللہ فرمائی اے مکے والا ولی تا سو خبر نے علم یعتکم آیا راغلے نے دیتا ستا نبأ الذین کفرو من قبلو خبر دا آگے خلقو چی کفرے کرے دے مخکے فذاقوا وبال امرهم ناوی سکل دا سزا دا خپل کار ولهم عذاب علیم او دا اغوی دا پار دردناک عذاب ذالک بانه کانت تأتیهم رسلهم دا پدی وجہ چی بے شک دوی چی دی نراغلیو دوی تا رسلهم پیغمبران دا دوی بالبینات پا واضح دلائل و نشانات سر فقالو ندوی بویل ابشر یهدوننا آیا او بشر با منگا تا ہدایت کئی دا سنگا پیغمبر دے دا خو سڑی رے دا خو یو انسان دے نو دے منگتا سنگا پیغمبر شو دا پیغمبر راتا نو فرشتا برا غلے وا ویزا کدی نمانم چی تا بشاری پیغمبر ویو بشر نوی نو دا یو غلط خیال دے دیر پخوان را روان دے چی پیغمبر با بشر نوی دا عقیدہ غلط دا دا کفر عقیدہ دا پیغمبر با بشر وی پا انسانانو کی بوی پا کفرو و تولو پس دی کفرو کم انکاریو کم و تولو او مخی اگردو ندا سے ندا ہر پیغمبر با بشر وی ہر پیغمبر بشر دی
زمن پیغمبر علیہ السلام بشر دے، پخوانی ٹول پیغمبران بشر دی، انسانان دی، ہر پیغمبر بشر دی، او بعض انسانان نبی و رسول دی، او ٹول انسانان رسول و نبی ندی، ٹول انسانان پیغمبران ندی، بعض پیغمبران دی، او ہر پیغمبر بشر دی. فقالوا ابشر يهدوننا، زمان پیغمبر علیہ السلام هم بشر دی او هم نور دی، یو تموایا چی نور دی او بشر ندی، دام غلط را، او بشر دی او نور ندی، ندوال دی، نور هم دی بشر هم دی. فکفروا وتولوا، پس دے کافرانو کفر وکړ، وتولوا او مخی اوگردو، واستغنى الله، اللہ دے دوی نہ بے پروا شو، دوی اللہ نہ منی، اللہ دوی تا حاجت من نہ دے. واللہ غنی، اللہ بے پروا دے، حمید او استائل شوی دے، حمد و ثنا والا دے. زعم الذین کفروا، خیال او دعوی کی اغا خلق چی کفر کرے دے، اللہ یبعثو، چی دی بچرم پس دا مرگ را پورتا نکریشی. زعم پمانا دا قول باطل دے، دا دروغ یو وینا کی، دا دروغ وعده کی. الذین کفروا، اغا خلق چی کفر کرے دے، اغوی دا دروغ یو قول کی، دا دروغ یو دعوی کی، چی اللہ یبعثو، چی دی بچرم ہم دا قبر نرا پورتا نشی. بعث بعد الموت نمانی. قل بلا و ربی، و تا اوائی چه بلا ولنا، طول با دا قبرون را پاسی، و ربی زما دے پخپل ربان قسم وی، لتبعثن خام خواب تاسو را پورتا کولی شے دا قبروننا، ثم لتنبعن بیا با تاسو تا خبر در کلیشی، بما پا اغسبان دے عملتم چه تاسو کم عمل کردے. وذلك على الله يسير، دا کار پا اللہ پاک بانے آسان دے. فآمنوا بالله ورسوله، پس تاسو ایمان روڑے پا اللہ پاک بانے، ورسوله او دا اللہ پا رسول بانے ہم ایمان روڑے. والنور الذي انزلنا، او پا آغی نور باندیم ایمان روڑے، انزلنا چھ منگ پیغمبر علیہ السلام تنازل کلی دی چھ آغا قرآن دی، پا نور قرآن بانے ہم ایمان روڑے. واللہ بما تعملون خبیر، او اللہ پاک پا آغی عملون چھ تاسوی کوئے خبیر خبردار دی. ایمان دی روڑے و سرنیک عمل کوا، اللہ تا پتہ را. یوم یجمعکم لیوم الجمع، یوم یجمعکم پکم رس چه اللہ را جمع کی تاسو، لیوم الجمع دا جمع کی دلو پرس باننے چه اغا دا قیامت روز دا. ذالک یوم التغابن، ادق روز دا دیر تاوان روز دا، دا قیامت دا روز دیتا یوم التغابن وی، دا تاوان روز دا، دا بسنگ دا تاوان روز وی، ولی وطا دا تاوان روز وی. یا حدیث مبارک و کراغلی دی کہ اللہ پاک دا ہر انسان دا پارا دو کورا پیدا کری دی، دو کورا دا ہر انسان، یو پا دوزخ کے او یو پا جنت کے، که مومن دی او که کافر دی، دا هر چا دا پارا دو دو کور دی، یو کور پا جنت کے، یو پا دوزخ کے. جنتیان جنت تا بلا داخل شوی نوی، جنتیان جنت تا بلا داخل شوی نوی، اول بو ته په دوزخ کې کور اوخی چې مسلمانه مخامخ وګوره په دوزخ کې د قستا کورو، کتا ایمان نه وروړي، عمل صالح دې نو کړي، نو په دوزخ کې د قستا کورو او وینا،
نو دا مومن پا دوزخ کی خپل کورو وینی. دا دین پس و تا پا جنت کی خپل مقام اخی چی ایمان دی روڑی وی عمل صالح دی کردی وی او گورا مخامخ دقا دا دوزخ کور دن اللہ پاتے که او پا جنت کی دا مخامخ دقستا کور دی. اس دا جنت دا دے کور با دیر زیاد قدر دا دا پزر کے را پیدا شی او دا اللہ با دیر دیر شکر ادا کی. خدا شکر دے دا دوزخ دا کور دا اخلاص کم اگر دا دوزخ کور دا نواغ اشتشا وز بل جالور کی او دا تا جنت کور ملو شو. دا کشان تے دوزخیانو تا با اول دا جنت کور اخولی شی اے دوزخی مخامخو گورا پا جنت کے دقستا مقامو دغستا محلو کچر تا ایمان روڑے وے عمل صالح دے کرے نو دغ پا جنت کستا کورو. او بیا وی مخرا وارو دے بلا لکتا گورا ایمان دے ندے روڑے عمل صالح دے ندے کرے نو دغ دا جنت کورستانا پاتشو او دے بلا لکتا گورا دوزخ کے دغ دا لبو دک کورستانی وی دے با دیر زیاد افسوس کی پا دقا واقعی. او نور روایاتو کی راغلی دی چی پا جنت کے کم کورنا دا دوزخیانو ابا جنتیانو تا دوبارہ ملوشی پا جنت کی چی دا کافرانو کم کورنا نا خواہوی تا ورنکلی شو نو جنتی تا خوخپل یو یو کور جنت کے ملوشو نو دوین دوین میں مولوار کا چی دا دا کافر نا پاتی شو دان ستاشو. او پا جہنم کی چی دا جنتیانو کم کورنو اگر دا جہنم کور دا مومن نا پاتی شو اگر کافر لورکو دا کافر دا یو کور پا دا دوشو. نو مومنان او کافران دغه وخت کې به وګوري نو دا کافران د ډیر لوی نقصان والا دي. د قیامت ورځ تقابن زکوي چې په دې کې ډیر لوی نقصان شوم دا یو حدیث مبارک کې راغلی دی پیغمبر علیه السلام صحابه کرامو ته پوس کو وی تاسو پوهیږئ مفلس څوک دی؟ صحابه کرام ورته وایي مفلس هغه چاته وایي چې مال و متاع ورسره نه وي چې چا سره مال نی نو هغه ته مفلس وایي. پیغمبر علیه السلام فرمایي چې زما د امت مفلس هغه بنده دی چې په قیامت کې نیک عملونه منځ روژه زکات وغیره یو لویه ذخیره راوړي خو حال یې دا وي چې په دنیا کې چا ته کنزل کړی وي په چا یې بهتان تړلی وي څوک یې وهلی وي څوک یې قتل کړی وي د چا مال یې ناحق اغشتی نو دا ټول به راجمع شي او د دې بنده نه به خپل حقونه غواړي. نو څوک به ترې مونځ واخلي څوک به ترې روژه واخلي څوک به ترې زکات والي څوک به ترې نورې نیکۍ والي د ده ټولې نیکۍ به ختمې شي او د چې په چا ظلم کړی د هغوی حق پوره نه شو د سره نوره نیکي نشته. بیا د مظلومانو د ګناه پیټې به راوالي او د ده په سر به یې واچي او دوزخ ته به یې وغورځوي. دا مفلس دی. نو پیغمبر علیه السلام فرمایي چې د کوم بنده په ذمه باندې د چا څه حق وي په کار چې په دنیا کې یا ادا کړي او یا ته معافي وغواړي. کنی د قیامت پر ورځ باندې درهم او دینار به نه وي چې د چا مطالبه وي نو هغه په بدل کې نیک عملونه اخلي او چې نیک عملونه ختم شي نو د مظلوم د ګناه پیټې به پرې واچولی شي. دا اوس د تغابن او د نقصان او د تاوان ورځ شوله. عبدالله ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما داسې نور بزرگان د قیامت ورځ د تغابن وجه دا بیانوي او بعض مفسرین وایي وی دې ته تغابن خساره او نقصان والا ورځ وایي په دې وجه وایي چې دا احساس یوازې کافرو ته نه بلکې مؤمنانو ته به هم وشي
نیک عمل خلکو ته چې کاش په دنیا کې موږ ډېر نیک عمل ولې نه دی کړی. کړی هم دی نیک عمل، ایمان هم راوړی، نیک عمل خو لږ دی، ډېر هم ولې نه دی کړی. نو دا مؤمنان به هم افسوس، کاش چې موږ ډېر نیک عمل کړی وي. نو دوی ته هم تاوان ښکاره شو چې د جنت مزید درجات راته حاصل شوي. نو دغه وخت کې هر انسان د خپل عمر په اوقاتو به افسوس کوي. او حدیث مبارک کی راضی، من جلس مجلسا لم یذکر اللہ فیه، اگر سوکتی او مجلس کے ناس کو او دا پکی دا اللہ ذکر او نکر مجلس کے، کان علیہ ترتا یوم القیامہ، دا بدا قیامت پر از دا حسرت او دا افسوس مقامی. نو ہر مومن پا دا غیر روز باندے دا نیک عمل پا کوتا ہے باندے دا تاوان احساس بکی. یوم یجمعکم، پکمرت چې الله برا جمع کی تاسو، لیوم الجمع د جمع کېدو پروس کی، ذالک یوم التغابن دغه ورځ د نقصان او د تاوان ده. ومن یؤمن بالله، هغه چا چې ایمان راوړ په الله، ویعمل صالحا او عمل نیک وکړ، یکفر عنه سیئاته، الله به اورجی د ده گناهونه د ده، ویدخله جنات، اللہ پا داخل کی دل را جنت تا، دا جنت باغونو تا بے داخل کی دا سے باغونو، تجری من تحت حل انہارو، تیرا غیلان با نہرو نجاریوی، خالدین فیہا ابدا، ہمیشہ بدوی پاغی کیوی، ذالک الفوز العظیم، دا دیر لوے مراد مندلی، والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا، او اغا خلق چی کفر کرے دے، فکذبو بے آیاتنا، او نسبت دا دروغو کرے دے آیاتنا دا منگتا، اولائک اصحاب النار، ام دا کسان دا دوزخ مر گری دی، خالدین فیہا، ہمیشہ بیدی پا دوزخ کے، و بئس المصیر، او دیر ناکا رزید ورطلو دا دوی دی. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمدللہ رب العالمین. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار، برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَإِنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. صدق الله العظيم. سورة التغابن اتیشتم سپارا یولسم نمبر آیات. ما اصاب من مصیبت الا باذن اللہ، پا دنیا کے ہر چاہتا چس مصیبت رسی گی نو دا اللہ پا اذن برسی گی، بغیر دا اذن الہینا چاہتا ہم س مصیبت نپیخی گی. ومن يؤمن بالله يهد قلبه، اغا بندہ چې په الله ایمان روڑی نو الله د دو دی زړه ته هدایت کوي. مطلب دا چې دا خبره په خپل ځای حقیقت دی
چې د الله د اذن او د ارادې نه بغیر یو ذره هم خوځېدی نشي. د الله د اذن نه بغیر نه څوک چاته فایده رسولی شي او نه څوک چاته نقصان رسولی شي. چې دا کم بنده په الله یقین نوی، ایمان نوی او په تقدیری ایمان نوی، نو د مصیبت په وخت کې د داسې بنده د زړه قرار او سکون اډوینا. دې د خپل مصیبت د لرې کولو دپاره لاس پې وی. اوس د دې مقابله کې چې کوم انسان په الله ایمان دی، په تقدیر الهی باندې ایمان دی، نو د ده زړه ته الله پاک هدایت کوي، نو د ده دا زړه مطمئن وي چې دا څه وشو څه کیږي د الله په حکم باندې کیږي. ما ته چې کوم تکلیف را ورسېده دا زما په نصیبه لیکلی و، دا به خامخا را رسېده، دا ټوله دنیا زما دا تکلیف دوی دفع کولی نه شو. او د کوم مصیبت نه چې ما ته نجات میلو دی، دا نجات الله زما نصیبه کې لیکلی و، د چا مجال نو چې په ما یې مصیبت راوستی وي. د دې ایمان او د عقیدې په نتیجه کې د سره د آخرت د ثواب وعده ده، او دغه ثوابونو باندې د دې مؤمن یقین وي، نو که ډېر لوی مصیبت هم راشي مؤمن په هغې کې مطمئن وي. ما اصاب من مصیبه نرسیگی یو مصیبت الا باذن الله مگر دا اللہ پا حکم باندے. ما اصاب من مصیبت الا باذن الله نرسیگی ہس یو مصیبت مگر پا حکم دا اللہ، دا اللہ دا حکم نہ بغیر نرسیگی. ومن یؤمن باللہ اگر سوک کی ایمان و یقین لری پا اللہ باندے یهد قلبه اللہ دا دا دیزرتا ہدایت کئی، نو دے غم جن کی گی نا، بدگمان کی گی نا، دا اللہ پا رضا باندے رضاوی، دا اللہ پا فیصلو باندے رضاوی. والله بكل شيء عليم اللہ پاک پا ہر چیز باندے خبردار دے. نو کم تکلیف چی مومن ترسی اللہ د خپل علم او د حکمت مطابق را لیگی، او پا دے کہ اللہ گوری چی کم بندہ واقعی صبر نہ کار اخلی، استقامت سر کار کئی، دا اللہ پا فیصلو بانی رضا لی، او دا چا زڑ دے کہ پاگے کے مختلف نور کیفیات راضی، اللہ پدی پوئی. واللہ بکل شیء علیم او اللہ پاک پا ہر چیز بانے خبردار دے. واطیعوا اللہ واطیعوا الرسول تاسو حکم امنے دا اللہ او تاسو حکم امنے دا اللہ دا رسول. فان تولیتم فانما علی رسولنا البلاغ المبین پس کچرتا سو مخوالو، فان تولیتم پس کچرتا سو مخوالو دا اللہ و دا اللہ دا رسول دا حکم منلونا. فانما علی رسولنا البلاغ المبین پس بے شک زمن پیغمبر باندے رسول دیخکارا. فانما علی رسولنا پس زمن دا پیغمبر پس ما بانے او کار دے وغدا چ البلاغ المبین رسول دا حق دی اخکارا، دا اللہ حکم اخکار اخکار رسول. نو بندہ پتا کہ نرمی دا کہ سختی دا، تکلیف دی کہ راحت دی، نو پہر حال کہ دا اللہ دا اللہ دا رسول حکم منا،
کدا سنه کینو الله ته نقصان نشي رسولي نو رسول الله ته نقصان نشي رسولي نو خپل لزان د پاره خیر لټه او شر ملټه وا ستا طاعت او معصیت باندې الله او رسول ته سفیدو نقصان رشینا الله لا اله الا هو الله غزات لا اله چی نشتر لائق د عبادت الا هو بغیر در اللہ نا وہو وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون وعلی اللہ او خاص پا اللہ پاک بانے فلیتوکل المؤمنون پکار دی چی بروسا و توکل او کی مومنان توکل و بروسا پا اللہ یا ایوہ الذین آمنوا اے ایمان والو ان من ازواجکم و اولادکم عدو لکم بے شک استاسو دا بیبیانو نا و اولادکم استاسو دا بچونا عدو لکم استاسو دا پار دشمنان لی استاسو بیبیانی او استاسو بچی استاسو دا پار دشمنان استاسو بیبیانی او ستاسو بچی دشمنان دی فاحذروهم دوی له شر نه ځان وساتے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی وی دا آیات دا اغی مسلمانانو پا بارک نازل شوی دی چی مدینه منوره ته ہجرت اوشو او دا اغی نه پس دوی پا مکہ کی مسلمانان شوی دی او اراده کولا چه حجرت مدینه منوری تکو پیغمبر علیہ السلام تا حاضری بود خود دوی بال بچو او بیبیانو دوی نپر خوزل حجرت تا پیغمبر علیہ السلام مدینه منوری تا حجرتو کو او داغی نپس پا مکہ مکرمہ کی بعض مسلمانان شو پیغمبر علیہ السلام تا دا حجرت کولو اراده بکولا خو خزی بوتے نبازے بچو بوتے نبازے دا اغا زمانہ وا چی دا مکی مکرمینا حجرت کول پا ہر مسلمان فرضو ندی آیات کے اللہ پاک دا سی بی بیانے او دا سی بچی دا انسان دشمنان یاد کرل او د دې د شر نه د بچ کېدو تاکید وکم وی دا داسې کس نه زیات دشمن به بل څوک وي چې د همیشه همیشه عذاب او د دوزخ د لمبو د پاره بنده جوړی چې هجرت نه کې هجرت در باندې فرض عین او ته نه کې او ولې نه کې خزو بچی دته وي نو دا خزو بچی خو د دوزخ ته تړي نہ دے خزے دا بچوں نہ زیات دشمن برسو کی بل روایت کی دی عوف ابن مالک الاشجعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے پا مدینہ منورہ کے موجود ہو اور دا جہاد دا پار با حکم اوشو نو دبا دا جہاد تیاری اوک ارادہ بے اوکلا چی جہاد لزم اور دقا وقت کے خزا و بچی دا برال و فریاد بے شورو کو چی تلار چی منگ چاہتا پرے لی نو دبا دا خزی و دا بچو دا فریاد دا وجینا دا جہاد ارادہ پرے خود لی نو دا دیتوالو واقعو دا پارا دا آیات اللہ پاک را لے گلی لی زکا حجرت ہم فرض عینو اور جہاد با عمدہ کا وقت کی ضروری ہو نہ کہ ہجرت بھی اور کہ جہاد بھی دا بچو او دا خزے دا وجنا پر خودل لی پکار نہ دا سے خزے او دا سے بچو تا اللہ دا مسلمان دشمن بھی دی یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والوں
ان من ازواجکم بیشک استاسو دا بیبیانونا بعض استاسو دا بیبیانونا و اولادکم او بعض استاسو دا بچونا عدو ولکم استاسو دا پار دشمنان دی فاحذروهم نو دا دوی نزان بچ کے ٹول خزے او ٹول بچی دشمنان ندی بعض خزے او بعض بچی دشمنان دی اگا خزا او اگا بچی کہ بندہ دا اخرت دا فکر نہ غافل کی اگا خز او اگا بچی کہ دا سے فرمائشو نہ کئی کہ بندہ دوزخ تا جوڑی دا سے خز او دا سے بچی لوے نقصان سبب دی وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ دے خزو او دے بچو دا سر دشمنی اکڑلا دا دن نقصان درک یہ دا دنیا نقصان درک دا دے دا مطلب نلے چہ دا خزا او دا بچی اوز دا دین تبدل او انتقام واخلا او پا دی نامناسب سختیو کا کہ تدا سکے تو دا دنیا نظام با ٹول گڑ وڑ شی درہم برہم بشی نو دا دے خزے و دا دے بی بیانو پا دے کوتا ہے باندے پا دے کم عقل توب باندے دوی تا مافیو کا تو اثر مہربانی کوا امید دے خودے بے خکی مخ کے آیات کے چے خزو او بچو تا دشمنان ویلی شو نو بازے بندیانو تا دا دے خپل غلطے احساس شو ارادے اکڑا چے آئندہ خپل اہل و عیال او دے بچو سر و سختی کو نو اللہ آیات رو لے گو چے دا دشمن غندے کار با دے بچو سر او دے خز سر نکے اگر چے دویستا فرض کار کے رکاوٹ جوڑ کرے دے ہو دا دے باوجود تشدد با پنکے بے رحمی با پنکے بلکہ دوی تا با معافی کے دا مستال پارا غوروی دے دا کہ عالمان یو مسئلہ بیان کرے دا دے آیاتنا مسئلہ معلومی گی کہ اہل و عیالنا خلاف شرع کاروشی نو بیزار کے گا تیما دوی سر بغض مساتا اور دوی تا خیر مکوا خلاف شریعت کاری اوکو نو خیری و تا مکوا دعا و توکا کہ دوی خو غلط کارو کو نور دا غلط کارو نو یا اللہ بچ کے خیری ندی خو دعا دیم قبلی گی و خیری دیم قبلی گی تو چی خیری کے نو دعا اوکا او خزے او بال بچ سر دشمنی تما کوا اگو یو کرا نا پوئی ری تما دشمنی لکے او سر و ان تعفو و تصفحو و تغفرو کچر تاسو معافی اکرلا و ان تعفو کچر تاسو معافی اکرلا و تصفحو در گزر مکو دا دوید آغی بدین مخوالو و تغفرو او بخششم ورته وکړه فان الله غفور رحیم پس بیشک الله پاک بخون کې او مهربان دی تابم الله او بخي انما اموالکم و اولادکم فتنه بیشک استاسو مالونه او استاسو بچی فتنه دا فتنه دا ذریعہ دا امتحان دا ستاسو مالونا ستاسو بچی دا امتحان ذریعہ دا پلیستا امتحان کی فتنہ امتحان دا مال او دا اولاد پا ذریعہ اللہ پا انسان باندے امتحان کی کہ دا انسان دا مال او دا اولاد پا محبت کے مبتلا دے او زما دا حکمون غفلت کی یا محبت پخپل حد کے ساتھ لے زما حکم لمنی
نو دا د بنده امتحان دی چې د الله حکمونه منی که نه منی، د بچو محبت غالب دی او که د الله حکمونه غالب دی. نو د مال او د اولاد محبت دا د انسان دپاره یو لوی ازمایش دی. انسان اکثر په گناهونو کې او په حرام کاری کې د دې بچو او د ښځې د محبت د وجې نه مبتلا کیږي. ښځه او بچی د دنیا مزې غواړي او د سړي آمدن کم دی، هغوی فرمایشونه کوي فلانو کره فلانې ششته او من کره نشته او فلانو کره شته او من کره نشته. نو سړی څوک وي د ښځې او د بچو د خبرو نه چې روزانه ورته لګیږي مجبور شي او د مجبورۍ د وجې نه غلا کوي، ډاکه کوي، رشوت اخلي، حرام اخلي، روړي او دا ښځه او دا بچي پرې خوشحاله وي. یو حدیث مبارک کې دی چې د قیامت پر ورځ باندې بعضې خلک به راوستې شي چې هغې ته خلک ګوري نو وایي به چې اکل عیاله حسناته، دا بنده خو ډېر نیکو په دنیا کې ډېر نیکی به کولې، خو اکل عیاله د ده د عیال دا بال بچ چې دي نو خوراک یې کړی دی حسناته، د ده د نیکو نه د ده چې څومره نیکی دی ته دی بچو خوړلي دي ښځې ته خوړلي دي، یعنی ده به نیکی کوله او ښځې او بچو به په ګناه باندې مجبورو هغه نیکی په ګناهونو کې لاوله. بل حدیث مبارک کې راغلی پیغمبر علیه السلام فرمایي د اولاد په باره کې مبخله مجبنه، دا ښځه او بال بچ مبخله دا بخل دی، یعنی سبب د بخل دی. مخکې د خدای په نوم به دې ډېر زیات خیراتونه کور ورکړې به دې کولې، خو چې ښځه او بچي راغلي دي نو دوی له به وایي اوسمه اوس یې د خدای په نوم بل چاله نه ورکوم او د ښځې او بچو لی ورکوم، نو لاس یې بند کړی دی جیب ته اوس لنده لګولې ده. نو دا سړی بخیل که مبخله ښځه او بچي دا د بخل سبب دی. مجبنه یو سړی دی ډېر زیات بهادر او مجاهدو جهادونو ته به ته اوس چې بال بچ شو واړه چاته پرېږدم اوس جهاد لم نه ځي مړان هم نه کوي. نو مجبنه جبن بزدلي او نامردي د دې سبب هم دا ښځه او بال بچ دي، یعنی د دوی د محبت د وجې نه د الله په لار کې خرچ کولو نه منع شو او د دې ښځې او د بچو د محبت د وجې نه د جهاد د شرکت نه منع شو. او دا بعضې بزرګان فرمایي العیالو سوس الطاعات، دا ښځه او بال بچ دي دا د نیکو د پاره سپګې دي، لکه څنګه چې په غله کې سپګې ولګېږي نو په ظاهره خو دانې روغې دي خو دننه دننه سپګو سوری کړي دي د کار نه دي. نو دا سړی به په ظاهره ډېر ښکلی نیک ښکاري خو د ښځې او د بچو د وجې نه دې دننه دننه ډډ شو. العیال سوس الطاعات، انما اموالکم و اولادکم فتنه، بے شک ستاسو مالونه ستاسو بچی فتنه یو امتحان دی. والله عنده اجر عظیم، او الله پاک سره ډیر لوی اجر او ثواب دی. الله په تاسو امتحان کوي چې د دنیا په دې فانی سیزونو کې انخل او اخرت چې باقی دی او همیشه نعمتونه دي هغه نه هیریږي، او که نه د مال اولاد محبت په خپل دی خو د الله محبت غالب دی او اخرت دې یاد دی او لویه ذخیره دې وکړله، نو که لویه ذخیره دې ولېږله نو الله سره اجر عظیم. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا واطيعوا، ویریږی د الله نه چې څومره وس کېږي، واسمعوا واوره حکم د الله، واطيعوا تابعداري د الله وکړئ. فاتقوا الله د الله نه ویریږی، ما استطعتم
چې څومره موس کېږي. بل آیات کې الله فرمای اتقوا الله حق تقاته، څومره چې د الله نه د یریدو حق دې اقمر او یریگا، هغه تقوا اختیار کا کوم چې د الله حق دې. صحابه کرامو چې دا وریدا په ډیر ګران شو دا حکم چې د الله د تقوا د یری چې کوم حق دې خو زمنګ د وس نه بار دې نشو کولی، نو الله بل آیات وروړي چې څونه دې وس کېږي نه اقمر او یریگا. فتقوا الله ما استطعتم، یعنی د خپل وس او د طاقت نه زیات تاوان الله تکلیف نه اچي، د خپل وس مناسب تقوا اختیار کا. پدې د الله حق ادا شو. فتقوا الله ما استطعتم، پس تاسو اویریږئ د الله نه ما استطعتم چې څومره وس کېږي. واسمعوا د الله حکم وره، واطيعوا او د الله حکم اومنه، وانفقوا خيرا لانفسكم، خرج کوي د الله پلار کې خيرا لانفسكم دا ستاسو د نفسونو د پاره غوړه را. ومن يوق شح نفسه فاولئك هم المفلحون، هغه څوک چې بچ کړی شو شح نفسه د خپل نفس د بخلنا د شومتوب نه بچ شو، فاولئک هم المفلحون، پس هم دا کسان کامیاب دی با مراد دی چې د چا د زړه نه الله لالچ او حرص او بخل اوسته دی کامیاب. ان تقرض الله قرضا حسنا، کچر تاسو الله له قرض ورک نیک، یضاعفه لکم، نو الله به در له دچن کی، ويغفر لكم، الله بدر تبخنو کی. ان تقرض الله کچر تاسو قرض ورک الله لا قرضا حسنا نیک قرض، اخلاص سره د الله په نوم اولګول زباتن هم نکول ریاکاری هم نکولا، یضاعف لكم، الله بدا تاسو د پاره د چن کی، ويغفر لكم، الله بدا تاسو ته گناهونه معاف کی، والله شکور حلیم، الله پاک قدردان دی، شکور قدردار قدردان دی، استاد دی عمل به قدر کی، استاد اخلاص به قدر کی، حلیم او صبر والا دی، قدردان دی استاد لگ عمل په وجب ډیر ثواب در کی، او صبر والا دی گناهونه کینو فوراً دی ننیسی، او کله گناہوں کی اللہ نے بالکل انہیں سے معاف بھی کی. عالم الغیب والشہادت، اللہ خبردار دے پپٹو پخکارا اوبانے، العزیز و زبردست و الحکیم حکمت والا دے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، سلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. صدق الله العظيم. سورة الطلاق مدنية، وهي 12 آية، وفيها ركوعان
دا سورة الطلاق مدنی سورت تے مدینہ منورہ کے نازل شوی دے دولس پک آیاتون دی او دعا رکو گانی دی دے آیاتونو کے دا نکاح او دا طلاق شرعی حیثیت اللہ پاک بیان کرے گی دا نکاح او طلاق پہر مذہب او ملت کے دا عام معاملات و خرید و فروخت پشانتے ندا کہ بائے و مشتری دوار رضا شو سودا دیو کی دا سے ندا بلکہ ہر مذہب کے خلق پدے باندھے متفق دی کہ دی معاملے تیو مذہبی تقدس حاصل لی یواز معاملنا بلکہ دے کے عبادت حیثیت امشتا نکاح کول یواز معاملنا دا بلکہ دے کے ثواب امشتا او عبادت دے اللہ چہ تمام کائنات و خالق او مالک دے دا انسان دا جذبات و دا سکون دا پارا یو پاکیزہ طریقہ دا نکاح اللہ روا کرے دا او دا نارینا او زنانا ازدواجی تعلقات و باندے دا انسانیت بقا دا پدی کے دا اولاد تربیت تے دا نارینا او دا زنانا پمنس کچی نکاح اشلا او دا دوی حالات دا شریعت مطابق درست وی نو تمام معاشرہ با پدے باندے درست وی او کدہ دوی حالات دا شریعت مطابق نوی نو دینا پا معاشرہ کے بیا فساد پیدا کی نو دے وجہ نا پا قرآن پاک کے مختلف سورتنو کے دا نکاح او دا طلاق بیان شوی دی دا نارینا و زنانا ترمنزا جے کل نکاح اوشی نو در طول عمر دا پارا دا دوی یو رشتہ جوڑا شلا او دا دنیا او دا دین معاملے دا دوی یو زی شلی او دا دے اثر بیا دا دوی نا پیدا کیدن کے بچو باندے دا غوی پا عمل او پا اخلاق باندے برازی دے وجہ نا دا نکاح پا معاملہ کے دا اول نا تر اخر پورے پا ہر قدم باندے اسلام منگتا ہدایات راکی کلا کلا دا نارینا و زنانا دا نکاح نرستو یو بل سر سمن رانشی تا دیکھ مشکلات پیخی گی او بیا دا آغی مشکلاتو نتیجہ کلا خطرناک روزی نو دا سے حالاتو کہ کور نجوڑی گی نو دا نکاح نپس دا طلاق اجازت شریعت ورکڑی لی نو طلاق اگرچہ جائز دے یو مباح کار دے او پا مباح او پا جائز کارونو کے دا طولو ناخوخ کار دا اللہ پا نزبانے طلاق ورکول لی جائز دے او پا جائز کارونو کے دا طولو نزیاد مبغوز مکروح او ناخوخشی طلاق حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت تھی پیغمبر علیہ السلام فرمائی تزوجو تاسو یو بل سرا نکاگانی کوے ولا تطلقو طلاق مور کوے فإن الطلاق يهتز منه عرش الرحمن ذکا تکل یو سرے
خپلی بیبی له طلاق ورکی الله دومره خفا او ناراض شي چې دا الله عرش په لړزان راشي عرش او خوځيږي چې دې سړي دې خدای له ولې طلاق ورکو. نو طلاق به د ډېر سخت مجبورې په وخت کې سړی ورکوي. ښځه بدکاره وي نو سړی یې نه خوښوي. نو بیا طلاق ورکولی شي چې بد کرداره وي دغه وخت کې سړی مجبور شي ورکولی شي. بیا هم سړی دې تر خپله وسه کوشش کوي چې دا خپله بیبي راه راست راولي شریعت لارې ته راولي د ګناه د کار نه منې کړي. خو چې د ده پې زړه ستړی شو او د ده د وسه بهر شوه دا د شریعت لارې ته نه راځي نو بیا دې طلاق ورکړي. یا ایها النبی، اے پیغمبر علیہ السلام، خطاب اللہ پاک اوک پیغمبر علیہ السلام تا، خدا حکم امت تری، خطاب کی پیغمبر علیہ السلام تا، مخاطب پیغمبر علیہ السلام دے، خو حقیقت کے دا خطاب طول امت تری، یعنی ہر یو کس پر امت کے دا ضرورت پا وقت کے دا مجبورے پا وقت کے خد طلاق ورکولو ارادو کی نو دا طلاق بکل ورکی دا بدا عدت پا زمانہ کی ورکی. امام قرطبی رحمت اللہ علیہ دا غید بیان مطابق یا ایوہ النبیو دا سی زینو کی استعمالی گی کہ حکم تمام امت توی او خاص پیغمبر علیہ السلام تنوی او کله چې یو حکم او خطاب خاص پیغمبر علیہ السلام تی نو التا یا ایوہ الرسول استعمالی. دی جملہ کی وی یا ایوہ النبیو نور پسیوی اذا طلقتم النساء دا حکم پیغمبر علیہ السلام تنا بلکہ دا امت تلے اذا طلقتم النساء کہ کل تاسو طلاق ورکو اقبل بی بیانو تا پا دے دے کہ دا پیغمبر علیہ السلام تعظیم و تکریم دے وصل دا خبر دیتا میں اشارہ دا کہ دا حکم پیغمبر علیہ السلام دا پارا مخصوص ندے بلکہ دا عام امت دا پارا دے. او بعض حضرات وی یا ایوہ النبی خطاب پیغمبر علیہ السلام ترے خود دے دے کہ قل للمؤمنین لفظ پٹ پروت دے محذوف دے. اے پیغمبر علیہ السلام دے خپل مومنان و مرگر تا اوایا اذا طلقتم النساء کہ کل تاسو طلاق ورکوے بی بیانو تا نو دا قانون پابندیو کے فطلقوهن لعدتهن کہ طلاق ورکوے نو دیل طلاق ورکے پا عدت کے. دا لفظ دا عدت دا دے معنی شمار دے عدت لفظی معنی شمار خود شریعت پا اصطلاح کے دا اغی مدیت ہوئی کہ یو زنانا دا خاون دا نکان اوزی نو کمی پورے بدا بل خاون سر نکان نکی دا غی مدیت انتظار تا عدت ہوئی. یو زنانا د خپل خاون د نکاح نه اوتلا نو کمی پورې به دا د بل سړي سره نکاح نشي کولی دغه مودې د انتظار تا عدت وی. د خاون د نکاح نه د وتلو دوه صورت لري. یو دا چې خاون وفات شو نو دا د خپل خاون د نکاح نه اوتا اس بدا کمی پوری بل خاون نشی کولی نو دغی مدیت وی عدت الوفات. نو عدت الوفات دا یو زنانا دالا کچر دا زنانا حاملوا
نو د ماشوم پیدا کېدو پورې د دې عدت دی. اوس ماشوم که په لږه زمانه کې پیدا شو که ډیره زمانه کې پیدا شو، خو چې کله ماشوم پیدا شو نو عدت ختم شو، دا که بل خاوند سره نکاح کول غواړي کولی شي. او که دا زنانه کونډه شوه او دا حامله نه ده، نو عدت د دې څلور میاشتې او لس ورځې دی. که حیض راضی هم او که حیض نه راضی هم، څلور میاشتې او لس ورځې به دا کونډه ښځه بل خاوند نشي کولی. دا عدت الوفات شو، د حاملې او غیر حاملې جدا جدا حکم وشو. او د خاوند د نکاح نه د وتلو دویم صورت هغه طلاق دی، چې د خاوند طلاق ورکه، خلع یې وکړلا، یا طلاق ورکه. نو امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمائی کہ یو زنانا چې د هغې ماهواري حیض راضی، نو د دې عدت څومره دی چې طلاق ورکړی شو؟ نو درې ځله چې د دې حیض راشي د طلاق ورکولو نه پس، نو دا بیا د بل خاوند سره نکاح کوي کولی شي. او که حیض یې نه راته، یا وړه ده یا زړه ده او حیض یې نه راته، نو بیا د دې عدت د طلاق ورکولو نه وروسته درې میاشتې دی. او که چېرې دا زنانه چې خاوند طلاق ورکه دا حامله ده، نو بیا لکه د عدت الوفات په شانتې د ماشوم پیدا کېدو پورې به انتظار وکړي چې ماشوم پیدا شو نو عدت ختم شو، اوس که بل خاوند کوي نو کولی شي. نو فطلقوهن لعدتهن، نو لعدتهن لقبل عدتهن. طلاق به کوم وخت کې بنده ورکوي؟ که ضرورت پیښ شو، نو په حالت د حیض کې به سړی ښځې له طلاق نه ورکوي، دا ګناه ده. په حالت د حیض کې طلاق دې نه ورکوي. او دا حیضونه دا عدت شمیرل کیږي، نو درې حیضونه دا عدت دی. نو دا عدت نه مخکې طهر ورته وایي، چې عدت دا حیض نی راغلی، نو دغه زمانه دا طهر دی. نو دا طهر په زمانه کې دی عدت ورک، دا طلاق ورکی، نو حیضونه به چې راشي دا به د عدت زمانه شي. لقبل عدتهن، د عدت زمانه چې هغه حیضونه دي د هغې نه مخکې، یعنی طهر کې دې طلاق ورکي. طلقوهن، طلاق ورکې دې خپلو بیبیانو ته مخکې د عدت شروع کېدو نه، یعنی طهر کې. او په حیض کې طلاق گناه ده. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما خپلی بیبی ته په حالت د حیض کې طلاق ورکړو. عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ لاړو پیغمبر علیہ السلام ته الوی. پیغمبر علیہ السلام ډیر زیات ناراض شو، او عمر رضی اللہ تعالی عنہ ته وی چې وته اوایا، عبداللہ ابن عمر ته اوایا چې د خپلی بیبی ته رجوع وکړي او دا دے اساتی، خپل زوجیت کے لیے اساتی، تردی چدا پاک شیدہ حیضنا، نو کبی ایک وقت ندا نو پا طہر کے لیے والا طلاق ہوا کی. ہو فقہا لکی چی طلاق سڑے پا طہر کے ورکی، نو دغی طہر کے لیے سڑے دے خد سر ملو شوی نوی. پا حیض کے دے نور کی یوا مسئلہ، پا حیض کے لیے طلاق نور کی دا یوا، او په طهر کې ورکی، نو چې طهر کې ورکی نو دغه طهر کې دا سړی د خپلې بیبي سره ملو شوی نه وي. او د طهر په دې اخر وخت کې دی طلاق ورکی، چې دا عدت موده په اوږده نه شي. نو به هر حال
په حالت د حیض کې طلاق کچاور کنو ګناګار دی خو دا طلاق یې ګورې شوی دی. دا دې نه وایي چې په حیض کې طلاق نه کیږي. بعضې عوام دا وایي وایي په حالت د حمل کې چې طلاق ورکړي نو دا نه کیږي او په حیض کې چې طلاق ورکړي نو دا نه کیږي. نو دا دواړه خبرې غلطي دي. طلاق وشو خو ګناګار دی چې په حالت د حیض کې طلاق ورکړي. نو یو حکم دا شو چې حیض کې طلاق دې نه ورکوي په طهر کې دې ورکوي. او دویم دا چې واحصل عدته د عدت شمیر کوي تاسو یاداش یې ساتئ حساب کتاب کوي. اوس دا عدت دا شمیر کول د نارینه او زنانه دواړو ذمواري ده. خو دې ده کې صیغه د مذکر راغلله و احسو ای سړو تاسو شمار د عدت وکې. عام طور باندې احکام چې د نارینه او زنانه ترمنځ شریک وي ناغې کې صیغه د خطاب وي او مذکر وي. زنانه پکې طبعا شاملې وي داخلي وي. په دې ده کې یو خاص حکمت دی هغه دا چې زنانه کمزورې ده په دې غفلت راځي حساب کتاب کې به تیر وځي نو سړو تاسو عدت وشمیرئ نور دواړه به شمیري. خو خطاب چې سړي ته وشو نو پکې اشاره دی تر چې زنانه کې غفلت راځي حساب کتاب کې خطا کیږي نو تاسو حساب وکړئ. د عدت په دې زمانه کې به دا ښځه د خاوند په کور کې اوسیږي. چې کم سړي ښځې له طلاق ورکړ نو دا د عدت موده به د خاوند په کور کې تېری. یا یو ښځه کونډه شوله نو عدت الوفات به د خاوند په کور کې تېری چې په کم کور کې د خاوند سره دا اوسېده او مق کور کې به د عدت تېری بل ځای دی نه تېری. که یو زنانه ډېره سخت زبان درازه وه او د خاوند مور پلار وغیره هغوی ته نه په اور کې ولاړو ډېره سخته جبوره وه نو بیا دې وځي جنګ جګړې ډېرېږي په دې باندې نو شریعت جنګ جګړې ختموي بیا دې دا وځي. الا ان یاتینا بفاحشه مبینه کخکاره بحیایی کوله نو بیا وتل جایز. نو دا دې پخپلم نوځي ولا تخرجوهن تاسو یې مه وباسئ ولا یخرجن او دا ښځې دې ام اوځینه. خاوند یا د خاوند رشته دار دا ښځه دې د کوره اوباسي نه او ښځه دې پخپلم د کوره نه وځي. الا ان یاتینا بفاحشه که دې راتګ کو دې زنانو په بې حیایۍ باندې. وتلک حدود الله دا د الله حدونه دي. د دې نه اوړی مه ومن یتعد حدود الله فقد ظلم نفسه چا چې د الله د حدونو نه تېرېدل وکړل نو ده په خپل ځان ظلم وکړ. یا ایها النبی اے پیغمبر علیہ السلام دے مومنانو تو واذا طلقتم النساء کہ کله تاسو بی بیانو لا طلاق ور کوے فطلقوهن پس تاسو دی ته طلاق ور کے لے عدتهن دا عدت شروع کے دو نہ مخ کے یعنی په زمانہ د طہر کے طلاق ور کے حیض کے مور کوے حیض درے حیضنا دا زمانہ دا عدت تا دا غین مخ کے طہر کے ور کے واحصل عدت او شمار کوي د عدت. واتقوا الله ربكم او يريږي تاسو د الله نه چې تاسو رب دی. لا تخرجوهن من بيوتهن ما او باسه تاسو د بیبیانې د خپل کورونو نه. ولا يخرجن او دوی د خپل باندې هم د کورونو نه اوزینه
إلا أن يأتين بفاحشة مبينة مگر کدوی راتا گو کخکار بے حیائیتا وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ دَادَ اللَّهَ حَدُونَ لِي وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ اغا چاچ تجاوزو کت پوری وطو دا اللَّهَ دَ حَدُونَنا فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ فَتَاقِيق سَرَ دَ پَقْبَلْ زَان بَانِ ظُلُمْ اُكَ گُنَانگار شُو دَ سَدَا لَائِقْ شُو لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك امرا لا تدري اے طلاق ورکون کی اے انسانا تن پوئے گے لعل الله يحدث بعد ذلك امرا شاید چا اللہ دے دینا رستو یو بل حالت پیدا کی شاید چستاو دے تر مند ننجگڑی دے سار لدے روغوشی زلد ورسر خشی سختے بن کے شاید چستا ہو دے کور بیا جوڑی لا تدری لعل اللہ یحدث بعد ذلک امرا تپوئے گے نا شاید کہ اللہ پاک ددے غیظ و غضب نہ رستو دویم حالت د خوشحالی او د رضا مندے راولی سڑی طلاق ورک عدت لا تیر نری درے حیضہ لا پورشوی نری سڑے سوچ کئی چرا دیکھا دے خوڑے خواگہ ماں کھوڑے لی دی ماں سرے خجن تیر کرے دی لگ وقت کتنے غلطی شو ماں والا طلاق ورک اور چھتا لارا چھ بل دیتا بل بے ریاسو کئی آنا یا بل اکڑلا نو زما بچی پاتی دی نو دا دی پالن بسوک کئی بل مور بولا دو مرا خدمت کیا نا رازا چی دی سر جوڑا کم اغم پخ پل اکڑوخ پیمانا ہوئی بیا با نکون دا سی کسی مکری دا غی مافی قوانا ما او دا دی دوارو جوڑا کی گی بیا دی رائش نکا دیو کی کہ یو طلاق یا دو طلاقو نو تجدید دا نکا بوشی پای دت کدنن بغیر دا تجدید دا نکانا رجوع بو کی نو دا شریعت پا حدودو کے اسے گا او دا طلاق بائن کوا ما دا تعلق بالکل مکت کوا رجعی پریگ دا نو پا رجعی طلاق کی دا عدت تیرے دو نمخ کے مخ کے زڑا نکاب پا خپل حال پاتی کی دیشی او کنا بائن شی نو دا بائن نفس ببیان نوی نکا تڑے فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ فَارِقُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ هر کل چدوی ور قریب شیخ پل نیٹے تا اجلہن مراد تینا عدت تے فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ هر کل چدوی ور قریب شیخ پل نیٹے تو عدت تا پورا کی دو تا قریب شی فَأَمْسِكُوهُنَّ پس اسا تیدی بیبیانو لرب معروف ان پنے کے طریقے رجوع ورطاو کو پنے کے طریقے کور کے اسا تا او کنہ دا ساتل ارادہ دی نکی گن او فارقوهنَّ بمعروف یا جدا کے دیلا پنے کے طریقے سرا شاید چی دا غم او دا غصے اگا کیفیت ختم شی او نکاح کے ساتھ الغوالن فامسکوهن پنکاح کے اوساتا پسنت طریقہ باندھے او کنا ختمو الغوالے نو پخ طریقہ آزاد کا اور رخصت کا عدت پورا شلو زیبا کہ پنکاح کے ساتھ الغوالن ام بمعروفن او کا رخصتو لغوالن ام بمعروفن قرآن دوالو زینو کے لفظ دا معروف ہوئے لئے سنت طریقہ پاغے باندے با پری خودل یا ساتل بھی کہ رجوع ورطا کے نو دین پس سریعت پازابول بنکے اسے بیسا
زبانی تکلیف بنه ورکه وال تکول بنه کې او زباتن هم پنه کې ته خود را کول او مړه کول وی خو بیا مې او ساتل دا زباتن هم پنه کې او دا غی نه چې کومه کمزوری کیږي نو هغه بار بار به نه یادې دې سره بیا تلخی پیدا کیږي او که نیخه ده که نو رتل سپیسل مکوا بس طلاق تی ورکلی ده پری ده از بزی عدت ختم شو نو کبل ده ودیگی و کپلار کرا پاتی کی گی خپل خوخه ده ده نفس رتل سپیسل او زلیل ول دانه دی پکار پخو اخلاق وی رخصت کا خواه اخلاق ده داری چی جوڑ جامعه ولا ورکا سو ولا ورکا مستحب طریقه ده رخصتی کا لعل الله يحدث بعد ذلك امرا دا مجبورے پوجا بندہ طلاق ور کڑے دی حق دا رجوع پاتے دی نو یو حکم دار چے طلاق بندہ ور کی نو یو طلاق دی ور کی واضح الفاظ کی یو طلاق دی ور کی او دی سرا دا غصے او دا غضب نور الفاظ دے نہ یو زے کی لکه زه پلار کره رکه شه ښځه مې نه ښځه به دې نه کوم دا الفاظ مه وایه بس طلاق دې ورکړه چې ما طلاق کړې بس دقنه بس دی دې پسې د غصې او د غضب نور الفاظ هغه د دې طلاق رجعي نه طلاق باین جوړوي او دا رشته دې فورا کټ کوي نو داسې الفاظ مه وایه چې د هغې نه پس بیا د جوړې لار دې بند شي او درې طلاقه مو ورکوه دې دې کې د عرضي نویسته وثیقه نویسته یا عام لیکونکي ته یو تنبیه ده یو سړی عرضي نویس له ورشي ما له طلاقنامه ولیکه نو بس دقنه ورته وي چې ما له طلاقنامه ولیکه او دې ته نه نوم او پته او د ښځې نوم او پته زده کړي او بیا د ده خپله خوښه ده لکیر کی فقیر او د پخوا چې ته کتاب کې مضمون کتلی هغې زود کړی او ما قټول ولی ولیکي سړي ورته ویلي ما له طلاقنامه ولیکه دی نه دي ویلي چې درې ولیکه نو عرضي نویس ولی لیکي چې بسنګ ثلاثه طلاق دې بیا نو تا ته ددې ویلي ویل چې ما په درېو کاڼي طلاق ورکړه عرضي نویس ولیکي چې سنګ ثلاثه طلاق دې بیا میں نے اپنے اوپر حرام کیا دا را تا هغه ویلي وو چې دا راله ولیکه او چې در چاہے نکاح کر لے میرا کوئی اعتراض نہیں ہوں دے دے تویلی چدا وتا تے لکھی نو دا الفاظ دی عرضی نویسان نے لکھی کہ سڑی وی طلاق نامو لکھنو یو طلاق دی لکھی او دری طلاق دی نے لکھی پا حرام والی دی نے لکھی زما خزن نہ دا دی نے لکھی دا زیاتی الفاظ دی نے لکھی دے کہ تا مضبوط والے راضی نو دا طلاق چیرن دا ولا یو سس خوند طلاق ورکا چه سان لفا که جوڑا پاس آنا کی دیکھ با اس تا طلاق نامو لکی او دا خضر طرف او دا سلی طرف مشران را لو خبر اتره اکللی او جوڑا اکللا چه کاغست او کتیش نو منگوی دیشو چه نکا ولا بیاو طلا یا وی دیشو چه رجوع کا دی دے که خوبا بیا دا دوی جوڑا علی کی گی چه دا خدا با دا بل خاون سر نکو کی اگر سر با وقت تیر کی اب طلاق ور کی دا غینا پس با عدت تیر کی نو بیا با دل را دی نو داشت پا گوه میاشتن پا کی تیری گی و پردی کور تن دی نو دیتا بیا پختان غارا لگ دی نو جوڑا نکی گی نو جوڑا کی دا و دا عرضی نویس دا دے غلط لکل دا وجی جوڑا او نشولا یا جوڑا اکللا او ہمیشہ پا گناہ کے مبتلا دی نو هر عرضی نویس چی لیکی لی نو سنگ سلاسا وغیرہ دا زیادی الفاظ دی نلی کی کنی بیا کور نجوڑی گی دری طلاق ورکول سخت گناہ لا خو دری طلاق واقع کی گی داری سوکنوی چی پا یوزل دری طلاق مورکن را یو دی پا دے دری طلاق واقع کے دو باندی دا ٹول امت اتفاق دے کہ پا یو مجلس کی یو سڑی خزل دری طلاق ورک دا دری دی دا ٹول امت پا دے باندی اتفاق دے صرف اہل حدیث او اہل تشیع دا دو فرقی
دوی وای چې نه دا یو دی او نور ټول امت په دې متفق دی. صحابه کرامو په دې اتفاق کړی دی چې درې طلاق په یو مجلس کې ورکړي چې دا به درې وي او بیا به جوړه د ښځې د خاوند علي کېږي چې حتی تنکح زوجا غیره. فَإِذَا بَلَغْنَا لَا تَدْرِي لَعَلَّ اللَّهَ يُحْدِثُ بَعْدَ ذَلِكَ أَمْرًا. اے طلاق ورکون کیے انسانا لا تدری تنپوئے گے لَعَلَّ اللَّهَ شاید چی اللہ پاک يُحْدِثُ بَعْدَ ذَلِكَ أَمْرًا دا دین غصید حالت نرستو درازا مندے حالت پیدا کی. فَإِذَا بَلَغْنَا أَجَلَهُنَّا ہر کل چی ارسی کی دا بیبیانی یعنی ور قریب شی دا بیبیانی اجل ہننا خپل نیتی تو عدت تا عدت پورا نلی ور قریب شو. فا امسکو ہننا بمعروف پس اساتے دی بیبیانو لرا پنے کے طریقہ پا خپل نکا کے اساتے او فارقو ہننا بمعروف یا جدا کے دی لرا پنے کے طریقے. وَأَشْهِدُوا ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنْكُمْ یو سری خزیل طلاق ورکو خلق خبر شو طلاقی ورکلی دی او ناگه نددوی صلح اوشلا رضا مندی لاغلالا او سری ویچ دا کم خبر ما کرے بس زوا پس کے گما رجوع کوم طلاق رجعیو او دویز رجوع کو الغوالما نو رجوع با دے کئی خو پا دے با یو دو سری گواہان کی چھ کم خلق دا دا طلاق نا خبر دی اگوی دے خبر کی چھ ما رجوع اکڑلا دے کے صفحہ دا دا خلق باوی دا فلانے طلاق خزا ساتی نو دا پسے با خلق خبر کئی دا با رجوع کڑی وی دے بوز گنانگار نی خو دا خلق با دا پا غیبت گنانگار شی دا پسی با غلط خبر کی دا سڑے طلاق ساتی نو دے دے خلق خبر کی چی دا پسی سوک دا خبر ہو نکی چی فلانے طلاق خز ساتی. وَأَشْهِدُوا ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنْكُمْ گواہان کہتا سو وَأَشْهِدُوا گواہان کہتا سو ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنْكُمْ دو معتبر کسان لتا سو عادلان نیکان خلق. وَأَقِيمُ الشَّهَادَةَ لِلَّهِ قائم کہتا سو شہادت دا اللہ دا رضا دا پارا. کم شاہدان چی شہادت کئی نو گول مول الفاظ دے نوی صحیح طریقے سر دا شہادتو کی. ذالکم یوعظ به من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر ذالکم یعظ به پدے خبر بان تاسو ته نصیحت کولی شی چاہتا یعظ به پدے نصیحت کولی شی من اغا چاہتا کان یؤمن باللہ چا اغا ایمان روڑی پا اللہ والیوم الاخر او پروز دا اخرت پا قیامت بان ایمان روڑی پا اللہ ایمان روڑی دا حکم اغوی تا دے. ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا اگر سوک چی دا اللہ نے یریگی یجعل له مخرجا اللہ بدلا دا تنگسیان دا وطو لار کلو کی ویرزقه من حیث لا يحتسب رزق بور کی دتا روزی بور کی دتا من حیث دا سزایا لا يحتسب چی دا خیال و گمان کی بم نوی. ومن یتوکل علی اللہ اگر سوچے توکل و بھروسہ پا اللہ کیف ہوا حسبہ دا اللہ دا پارا کافی دے. ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا اگر سوچے دا اللہ نا اویرے دا تقوی اختیار کلا یجعل له مخرجا اللہ بدتا مخرج دا وطل العار کلو کی دا مصیبت او دا سختے دا دنیا او دا اخرت دا سختون دا وطو لار بوتا کلو کی ویرزقه دل بروزی ورکی من حیث لا يحتسب دا دا سی زائے چی دا خیال او گمان کم نوی. ومن یتق اللہ آغا چاچے تقوی اکللا دا اللہ نا اویرے دا
دا گناہونو نیزان بچ کو نا دا تقوی برکت دا تا اللہ پاک خی نا تمام مشکلاتو نا دا وطو لار بدر تا کلو شی دا دنیا و دا آخرت تمام مصیبتو نا ببچ شی او بلا روزی با اللہ در کی دا دا سدین با روزی در کی جستا خیال و گمان کے بمنوی تمام ضروریات بلی پورشی خدا و خاون یو بل سر حالات برابر نبی نو کدوی تقوی اختیار کرلا نو دا دے کور کے چدا کم اور بلی گی نو دا کور نے دوزخ جوڑ شوی دے دا دے دوزخ نبی اللہ و باسی و دوالو کا تقوی اختیار کرلا. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نما فرمائی وی عوف ابن مالک اشجعی دیر پیغمبر علیہ السلام خدمت کے حاضر شو او توی چی زماز وی سالم دشمنانو نیولی دے و تختو لے رہی موری دیر سخت پریشان دا سو کما وی پیغمبر علیہ السلام و تو فرمائی تو او دا الک مور دیر وائے لا حول ولا قوت الا باللہ لا حول ولا قوت الا باللہ دی خد خاون دوارو دا لا حول ولا قوت الا باللہ دیر دیر وی دا دی اثر دا اوشو کیا دشمنان دا سے غافل شو یا رز دا سے غافلو کہ دا سڑی دا الک تینا دا غوین راو تختے دا او دا غوین سارویم دا زان سر راوستن دا دشمنانو نخلاص شو او دا غوی ساروی امزان سر راوستن نو پلاری راغی و پیغمبر علیہ السلام تے خوش خبری وارو لچی زوی میراغی. بعضی روایاتو کیری چی دا سڑی راغی پیغمبر علیہ السلام تا دیر پریشانو نو تے دا تقوی حکم ورکا تقوی اختیار کا نو ہمیں و تا دا تقوی ویلی دی امی و توزیف قولن چی لا حول ولا قوت الا باللہ وایا نو کچاتا ہر قسمہ تکلیف و مصیبت پیخ شو او دا دے تکلیف و مصیبت نا دا بچکے دلو وزیف قواری ناغد لا حول ولا قوت الا باللہ وی. مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ فرمائی چی دا دنیا و دا آخرت دا مصیبتون و ضررون نا بچکے دو دا پارا او د خپل مقصد حاصلولو لپاره فیدی حاصلولو لپاره دا کلمه ډیره وایا دا یو مجرب عمل دی. اوس ډیره وایا دا کثرت د دې مقدار سره دی وی 1500 ځله لا حول ولا قوت الا بالله وایا او سل ځله مخکې او سل ځله رسکو ته درود وایا بیا دعا کوا چې کومه دعا دې وکړه ان شاء الله قبلیږي. ومن يتوكل على الله فهو حسبه جب اللہ بانے سوک توکل و برو سکی اللہ دا در پار کافی دی لکہ چا پا اللہ توکلو کو وی دل با خدای دا سی روزی ورکی لکہ دا مارغان چا سکارو بار نکی خو ار وقت ماری دقا سی بتا توکل پا اللہ کا ہر وقت با موڑی اور تمام ضروریات بلی پورے دی. ومن يتق الله يجعل له مخرجا اغا سوک چه تقوی اکرد اللہ نا اویرید اللہ با اگردید دا پار دا وطل اللہ دا مصیبت نا دا وطل اللہ ویرزقه من حیث لا يحتسب روزی با ورکی دتا دا سی طرف لا يحتسب چه دا خیال و گمان کنی. ومن يتوکل علی اللہ اغا چا چه توکل و بروسوک پا اللہ فهو حسبه اللہ دد پار کافی دے ان اللہ بالغ امره بتحقیق سر اللہ پاک رشیدن کے خپل کار تری یعنی پورا کون کے خپل کار دے. قد جعل اللہ لکل شیء قدرا بتحقیق سر اللہ گرز ولری د ہر یو سیز د پار یو اندازہ. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن ثلاثة ثلاثة أشهر واللائي لم يحضن وأولات الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. صدق الله العظيم. سورة الطلاق أتيشتم سفارة سلورم نمبر آیات. واللائی یئسن من المحیض من نسائکم. او اغا زنانا یئسن من المحیض چه دا حیزنا نا امید شوی دی من نسائکم ستاسو دا بی بیانونا. این ارتب تم کچر تاسو شک کوئے اغا شکم نا مراد داری چه اصل عدت پا حیزنو شمیری لیشی او دا دی زنانو خو حیز بندی نو بیا دا دی عدت با سنگ شمیری لیشی دغه تردد او شک تاسو وی. نو الله فرمای چې فعدتهن ثلاثه اشهر د دوی عدت به درې میاشتې وی. واللائی لم یحضن او هغه بیبیانې چې د هغوی حیض د سره نه راځي. مداغوی عدت با هم درے میں اشتوی. عدت طلاق عام و حالاتوں کے پدرے و حیضو پورکے گی. کوچے کم زنانہ دا سیوی کہ داغوی عمر زیات وی نو دا عمر دا زیات والی پا وجہ یا دا سا بیمارے پا وجہ داغوی حیض رات لل بند وی نو دا دغ زنانو عدت درے میاشتے دے. یا دا سی زنانا چی دا کم عمر پا وجہ دا غوی حیض رات لیل شروع شوی ندی او دی لخاون طلاق ورک نو دا دوی عدت با هم درے میاشتے وی. او کم زنانا چی خاون ور لطلاق ورک او دا غی حمل وی نو دا غی عدت دا معشوم پیدا کیدل بوی. واللائی یئسن من المحیض او اغا زنانا. واللائی او اغا یئسن من المحیض چنا امید شوی د حیضنا من نسائکم ستاسو د بیبیانونا ان ارتبتم کچر تاسو شک کوئے تردد او شکم وچ حیض نشتا نو عدت بے پسی. فعدتهن ثلاثه اشهر نو عدت دا داسی بی بیانو بدرے میاشتی وی. واللائی لم یحضن
او هم دغه شانت عدت د اغه خذ لم يحذنا چې دا وی دا حیز ناراضی نه دا اغویم درې میاشتې وی و اولات الاحمال او حمل والا زنانا اجلهن عدت د اغوی ان يضعن حملهن غدار چې دوی حمل او زیږي ماشوم پیدا شي نو که ماشوم لږ وخت کې پیدا شو که ډیر وخت کې پیدا شو عدت د دوی ختم شو ومن يتق الله يجعل له من امره يسرا ومن يتق الله هغه څوک چې د الله نه یریده يجعل له من امره الله به وګرځي د په کار کې یسرا اسانتیا که د الله نه یریده نو دله به الله پاک کارونه آسان کی نو دې کې کوم ښځه چې طلاق ورکړی شوی دی هغې ته هم د تقوا حکم دی او کم خاوند چې طلاق ورکړی دی هغه ته هم د تقوا حکم دی دواړه د الله نه یریږي نو دې دواړو ته به الله پاک آسانتیا راولي خزه د پاره ام آسانتیا او سړی د پاره ام په دنیا کې هم او په آخرت کې هم زنانه د پاره الله پاک یو بهترین انتظام به بل وکړي د دې سړی نه ښه دې سړی د پاره د دې ښځې نه ښه ښځه الله پاک به ورکړي خو که تقوا پکې وه د دنیا او د آخرت نور خیر او برکت به ورته ام حاصل شي او یوازې د ښځې او د خاوند لپاره د تقوا خبره نه بلکې د طلاق او د نکاح نه غیر هم هر مسلمان لپاره د تقوا حکم دی او تقوا سره به الله آسانتیا راولي یسر به الله ورکوي محمد ابن عبد الباقی دا یو ډیر لوی عالم او یو ولی الله دی ده به د کپڑے کار کو بزاز به ورته وی محمد ابن عبد الباقی البزاز دی خپل واقعا بیانی وی زه مکه مکرمه کې ومه اتفاقا یو ورځ داسې پیښه شوله کې د خوراک کا درک را سره بالکل نه لګېده هیڅ دولت نو د لوګې د لاسه ډیر کمزورې شوم او په داسې حال کې حرم شریف ته تلم او دغه وخت کې مخې ته یو بټوه راغلله په لاره کې یو بټوه مې بیا مونده چې مې راوچته کړه دا بټوه د ریخمو جوړله او دا بټوی خوله په کوم مزی تړلې ده دغه مزی م د ریخمو دی وی بټوه مې راپورته کړله نو مکه کې چې زما د اوسېدو کوم د کرای کور دی هلته مې یوړله کولو مې کړله نو په هغې کې یو ډیر قیمتي هار دی قیمتي لالونه پکې لګېدلي دي یو لوی مزیدار هار پکې دی داسې قیمتي هار ما په خپله زندګۍ کې چته لیدلی نه و وی خپل کور کې مې دا هار کېښوده د کوره واپس چې را ووتم مخې له یو سړی راغی چې هغه په زوره اعلان کوي په لاس کې رومال دی پکې څه غوټه دي او په زوره اعلان کوي چې زما بټورو که شوې ده په هغې کې د قیمتي لالونو یو هار دی او که چا د هغې ماله پته راکړه دا 1500 دیناره د سرو زرو روپۍ دی اشرفۍ دا 1500 اشرفۍ به ولې زه انعام کې ورکم خو که زما د هار پته ماته چوکوله مشر سړی و وی ما ورته آواز وکړو
وی چې می आवाज ورکنه مال راغې وی ما خپل کور ته بوته وی ما وته چې ته وای چې بټوارو کښې څنګه بټوانا څنګه خپته راته وخیا وی هغه راته پورا حال بیان کړ چې د ریخمو د کپړې ده او د هغې مزې هم د ریخمو دی او په هغې کې هار دی او هغه هار کې قیمتي لالونه دي وی نه خپته چې هغه وویله چې څنګه هغه ویلي وو دغې بټوه کې عمق په شانتې شی پروت و وی ما هغه بټوه او قیمتي هار دغې مشر له ورکړ وی زما یې شکریا ادا کړله او د وعدې مطابق پنځه سوه اشرفې وی دې ما له راکړلې وی دغه وخت کې زه خپل ضمیر ملامته کړم چې دا خو ستا یو ذمواري ده چې پردی شی تا اومونده راواغلې غشته شریعت په تا لازمه کړې چې ته به کوشش کوې چې مالک ته یې ورسوه زر د له خدای مالک په لاس درکړ نو مالک ته دې ورکړه په دې به ته عوض اخلې ما ورته وی چې سړیا زه دا اشرفین نشم اغشتی ما ورته واپس کولی او هغه ډېر اصرار کو چې نه خامخا واخلې ډېر زیات بحث زما د هغه تر منځه شو خو ما پې اشرفی واپس کړلې او سړی مجبوراً دقه سې لاړه خپل هار یې هم واغشته او اشرفی هم یې وړلې وی دغه وخت کې زما حالت انتهایي نازک و ډېره غریبي مې وه لوږه تنده به را باندې تېرېدله خو ما هار ته هم زړه کلک کړ او هغه پنځه سوه اشرفو ته مې هم زړه کلک کړ وامې نغشتې دې نه پس سمودا زه په مکه کې وم د حج افعال وغیره مې پوره شو او بیا سمودا پس د مکه مکرمې نه خپلې علاقې ته تلم بحري جهاز کې را روان وم ناګانه په سمندر کې یو طوفان راغی او هغې طوفان کې زمن بحري جهاز ټوټې ټوټې شو او چې څومره مسافر په هغې کې ناست و ټول ډوب شو او یو تخته باندې زه پاتې شوم د جهاز په تخته پاتې شوم او د هوا چپو د سمندر چپو د سمندر غاړې ته یو جزیرې ته یوړم وی د سمندر غاړه باندې چې زه د تختې نه کوشم او اوچ ځمکې ته ور وړېدم کمزور یوم لوږې تندې وهلې وم داسې مخامخ یو آبادي راغلله یو جزیره وه او په هغې کې خلک آباد و مخامخ جومات هم و وی الحمدلله دا د مسلمانانو علاقه وه زه جومات ته ورغلم وی خلکو زما حال ته چې وکتو نو تپوس یې رانه وکړ او بیا ما خپل د مصیبت هغه حال بیان کړ چې په ما داسې تېره شوله او نور ملګري مې سمندر کې ډوب شو خلک راغلل او ما سره یې تعاون او امداد وکړ وی بیا خلکو ته معلومه شول چې دله قرآن ورځي نو ما ته رانږدې شو چې موږ ته قرآن واوروه چې قرآن مې واورو وی خلکو چې زمونږ د کلي دې وړو ته او دې زړو ته قرآن بخې وی مې چې ډېره ښه ده بیا په دې پوه شو چې ماله ختم راځي نو یې راته د کلي خلک را دی خو چې دوی ته ختم خایا دې نه پس د خلکو توجه ما طرف ته شوله ما د کلي خلکو ته قرآن شریف هم خو لیکل لوستل مې هم ورته خول نو دې کې واړه نوجوانان پوخ عمر کسان د ټولو توجه ما طرف ته شوله کافی مالی امداد ما سره کو او زما په حالاتو کې د خلکو دلچسپي هم پیدا شوله تر دې چې خلکو ما ته وی چې تا له موږ واده کوو زمونږ په دې علاقه کې یو مالداره سړی و هغه وفات شوی دی او د هغه یوه لور ده او دقه جینۍ به موږ تا له په نکاح باندې واخلو موږ غواړو چې یو دینداره بنده سره د هغه نکاح وشي او ستا نه راته بل دینداره ښه ښکاري نه
وی ما ډیر انکار وکړ، زه خلکو مجبور کړم او ما لپاره نکاح وکړی شوله. وی زه چې خپل کور ته لاړلم، ناوې سره زما ملاقات وشو، وی د هغې په غاړه باندې هغه قیمتي هار وکم چې ما په مکه کې موندی و، د ناوې په غاړه باندې هغه قیمتي هار ما ولیدو. وی معلومه شو چې دا د هغې حاجي صاحب لور وه کوم له چې ما دا امیل ورکړی و د الله د رضا لپاره. وی دې خلکو راته ویل چې دا د یو حاجي صاحب لور ده، حج له تللی و، او دغه حاجي صاحب چې د حج نه واپس راغی نو هغه خپله واقعه په خپله ذکر کوله چې یو ډېر قیمتي هارو قیمتي لالونو او هغه زما نه ورک شوی و، او بیا یو سړی مونته و او ما له یې راکړه، هغه سړی ډېر ښه و. وی هغه سړی به ویل ما وجدت فی الدنیا کهذا الذی رد علی هذا العقد، کم سړی چې ما ته دا هار واپس کړی دی هغه داسې مسلمان سړی و چې په دنیا کې د هغه په شانتې بل ما لیدلی نه دی. او دې حاجي صاحب به ویل کاش چې د دغې سړی سره زما دوباره ملاقات شوی وی او ما دا خپله لور هغه له په نکاح ورکړی وی. د هغه دعا قبوله شوې ده، خو هغه سړی وفات شو او د هغه د لور نکاح محمد ابن عبدالباقی سره وشوله. جنه هم ډېره خوشحاله او مطمئنه شوله چې زما پلار کوم بزرګ لیدلی و او د خدای نه یې غوښته، د هغه دعا قبوله شوه، هغه موږ ته میلاو شو. بیا د دغې محمد ابن عبدالباقی او د دغې زنانه نه بچی پیدا شو، او بیا د زنانه وفات شوله. د هغې هغه قیمتي هار او د پلار د طرف ورکړی شوی ټول مال محمد ابن عبدالباقی او د هغه بچو ته پاتې شو، او څه وخت پس هغه بچی هم وفات شو، نو هغه ټول مال محمد ابن عبدالباقی ته پاتې شو. او هغه وایي چې صرف دغه یو عمل ما په 1,00,000 اشرفو باندې خرڅ کړی دی. هغه زمانه کې د سرو زرو 1,00,000 اشرفو باندې هغه عمل هغه وایي ما خرڅ کړی دی، او ما سره چې څومره نن مال دی د ابتدا د هغې سرمایې نه شوې ده. یو ساعت یې زړه کلک تقوا یې وکړله، څومره وله خدای پاک ورکړل، کارونه یې څومره آسان شو. نو الله پاک د تقوا په برکت باندې ډېر کارونه آسانوي. کم بنده چې تقوا کوي نو د دنیا او د آخرت د مصیبتونو او مشکلاتو نه د وتلو لار به ورته الله کولو کی. ومن یتق الله یجعل له مخرجا، مخرج زید و توبه و تعالی کلو کی. و یرزقه من حیث لا یحتسب، دا داسې طرف به الله رزق ورکی چې د به خیال او ګمان کې ناراضی، د رزق دروازې به ورته کلاویږي. او بل الله پاک به ولا اسانتیا ورکی، یجعل له من امره یسرا، اسانتیا به ولا الله پاک په کارونو کې پیدا کړي. ومن یتق الله یکفر عنه سیئاته، گناهونه به اورجیږي. د سلورمه پیدا او پنځمه دا و یعظم له اجرا، عظیم اجر به ولا الله پاک ورکی. دا پنځه فائدې د تقوا شولې. او شپږمه فائده به دا وي، ان تتقوا الله یجعل لکم فرقانا، دا حق او دا باطل په منځ کې تمیز کول، فرق کول، دا بم الله درکې خو ته تقوا وکړه. ومن یتق الله یجعل له من امره یسرا، هغه څوک چې د الله نه ویریده
ليجعل له من امره يسرا الله باغرزي دپارا دد فكار کے آسان کیا ذلك امر الله دادا الله حكم نے انزله اليكم کہ الله تاسو ته نازل کرے ومن يتق الله اغسوك تدا الله نا اويريد يكفر عنه سيئاته الله بدد گناهنا اورجي ويعظم له اجرا او دير لوي اجر و ثواب الله وركي اسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم دا طلاق مسئلہ بیا ذکر کی گئی چه او سریخ پلے بی بی تا طلاق ورکڑے لے نو دا طلاق ورکولو نا پس ہم دا عدت پا زمانہ کے دا سڑے بدے خپلی بی بی تا سکنا ورکی دا اسیدو زیب ورکی مکان با ورکی چه دا پکی اسی گی نو چه کل مکان ورکی دا اسیدو دا پارا سکنا ورکی نو دے سرب نفقہ ام ورکی زکر خضد دی خاون پا کور کے بند دا چه دا دا پارا بند دا نو خرچے پا دبا رازی کور بم ورکی نو خوراک بم ورکی نو جامع بم ورکی روٹی کپڑا مکان دا عدت پا زمانہ کے پا خاون لازم علا سمر بم ورکی من وجدکم دا وس مناسب کور بسنگ ورکی خوراک سکاک بسنگ ورکی دا وس مناسب من حیث سکنتم من وجدکم اسکنوهن او سویدی بی بیانو لرا من حیث سکنتم کم زی کچھ تاسو اسے گے من وجدکم ستاسو دا وس مناسب ولا تضاروهن او ضرر مرا سویدی تا لتضیقو علیهن چی پا دوی بانی تنگ سیارا ولی مجبوروی ما چی دا کور اوزی دا عیدت پا زمانه که کور کی اوزی او سات پا سات ستغی سپوری وطوی کنزل وینا وطا که ناغا مجبورشی اوزی ندا کار بانا که و این کن اولات حمل فانفقو علیهن کچری ویدہ بیبیان حمل دارے و ان کن اولات حمل کچری ویدہ دا طلاق کلیشوی بیبیان اولات حمل حمل دارے فانفقو علیهن پس خرچکو اے پدویبان حتی تردے یدعان حملہن یدویق پل حمل اوزے گئی معشوم پیدا کے دو پورے کل ادا سکے گی چسڑے طلاق ور کی پس ابا معشوم پیدا شی عدت لنٹ شو او کل دا سیوشی چی سڑی طلاق ورک دا غینا نه لس میاشتے پس معشوم پیدا شی نو دا نه لس میاشتے دا عدت تے او دا سڑی با دیکھ پلی بی بی تا نان نفقا ورکی او دا اسے دو زیبم ورکی او چی کل معشوم پیدا شو نو دا دی سڑی او دا دا خد ترمنزا اگر نکاحی تعلق مکمل کٹ شو اس دا خدا پردیلا او دا سڑی پردیلی اس دا معشوم دا پیو مسئلہ دا نو دا معشوم دا دی خاون دی نو کدا خدا والا مفت ساتی دیر خدا او کوئی مفتی والا نساتم مالا با دی اجرت راکے نو خاون با دی خدی تا دا معشوم ساتل اجرت ورکی تنخواب ورکی اس پا دے اجرت کے دا خزا دے زد نہ کئی جی خاما خا تم رب پیسے بے راکے سڑیوی زمان دے وسدون نکی گی آنا بل سوکشترے نا آداوی چی نا خاما خا با دم رب پیسے راکے سڑی دے زد نہ کئی جدا سے کم مقداریات کی کپنی ساتے او ساتا کنیم نا بے ساتے پتائے نا ساتم نو دا سے با ام نہ کئی نو دوالا دے زد نکی فا ان اردعن لکم پس کچھ ردا بی بیانی پی ورکی معشوم تستاسو دا پارا فا آتو ہن اجور ہن نو پس ورکوی دی بی بیانو تا اگا اجرت او بدل ددوی کلچ خدا دا خاون پا نکا کیوی
نو د بچی د پیو او د ساتنې د خاون نه هیڅ نشي غوسته دا د دې ذمہواری د خپل بچی به پخپل ساتي و چې نکاح کی وی او چې کله په عدت کی وی نو بیا ام حکمن نکاح کړه نو د بچی د ساتنې به سغواړي نه او چې عدت ختم شو نو دا غي نه پس سړی پردی قذا پردی اوس اجرت غوستی شي فآتوهن اجورهن پس ورکوی دی بی بیانو تا اجرت ددوی بدل ددوی و اتمیرو بینکم بمعروف دا پیو زمانه که سنمو دا با پیور کئی دا خدا او دا سڑی مشوره دی کئی ما شم پیدا که دو نرستو اجرت بانی خبر شوی دا پا مشوره بانی دی کار کئی او زد دی یو بل سره نه کوي واعتمروا بینکم بمعروف یو بل سره مشوره کوي تاسو په نیکه طریقه و ان تعاسرتم کچر تاسو یو بل سره زد کوي فسترضع له اخرى پس زر چې بل مور بدل پی ورکی دے معشوم لبا پے بلا ورکی و ان تعاسرتم مشورہ وانے کار اونشو خذل خاون اجرتم ورکی وی پا اجرتیم دا لنے ساتم یا دا سڑے وی اڑو پتائے زو ساتم نا خدا وی زی نا ساتم سڑے و تی پتائے نا ساتم نو دے دے کہ دا زد دی دوی نا کئی یو بل ترے تکلیف نا رسائی یا خدا دیری پیسے غواری دا سڑی دا وسا کی گی نا یا بل خدا ام پی ورکولو تا تیارا بلا عوض یا د دې خپل مور د دې ماشوم د خپل مور نه په کم اجرت باندې تیار را او دا طلاق کوي شوی ښځه دا زیات غواړي په دې دی کې به دا خاوند مجبور ولې نه شي چې د دې ښځې دا مطالبه خامخا ومنه نو په سړي به هم ظلم نه کېږي په ښځه به هم ظلم نه کېږي دے معشوم باندے با ام ظلم نکی گی کتوارا یوشان تے دا اخپل مور چے کما تنخواہ گواری دو قمر پردے مور تنخواہ گواری و دے اخپل مور سر بھئی سرے بزد نکی چے پردے پردے یا ساتم دا اخپل مور شفقت کپا زد دا ہم دا پردے نبخوی لینفق ذو سعت من سعته خرج دی او کی سڑے ذو سعت وس والا من سعته دخپل وس مناسب کہ مالدار دے اگر دخپل وس مناسب خرچ کئی پا عدت کے پدے خدا باندے ہم دا عدت نرست پدے معشوم باندے ہم ومن قدر علیہ رزقه اگر سوک چے رزق تنگ کریشو غریب دے فَلْيُنْفِقْ مِمَّا آتَاهُ اللَّهُ پس دے دے خر چکی میں ما دا اغینا آتاہ اللہ چا اللہ دے لور کرے رے لا یکلف اللہ نفسا الا ما آتاہا نمو کلف کئی تکلیف نور اچی اللہ پیو نفس بانے الا ما آتاہا مگر پا اغی مقدار چا اللہ دے نفس لکن طاقت ور کرے رے سيجعل الله بعد عسر يسرا زردت الله پاك با پیدا کی دا سختين رستو اسان تيا وكأي من قرية عتت عن امر ربها او دير دا کلونا وكأي من قرية او سمرا دا کلونا عتتنا فرماني کرد عن امر ربها دا خبل رب دا حکمنا سمرا کلی والاو دا خپل رب دا حکم نافرمانی کرده
ورسله او ده الله لرسولانو نافرمانی کړی دا فحاسبناها حسابا شديدا پس من دا اغوی سرا حساب کړی دی دا کلی والا سرا حسابا شديدا ډیر سخت حساب وعذبناها من دا کلی والا ول عذاب ور کړی دی عذاب النکر ناشنا عذاب دا سی عذاب ور کړی چې چالي دلم نه لري فذاقت وبال امرها پس سکل دی دی کلی والو وبال امرها اغا صدا دخپل عمل دخپل کار صدا مندل دا وکان عاقبت امرها خسرا و انجام دا دوی دا کار خسرا تاوان دا دوی دا کار انجام تاوان اعد الله لهم عذابا شديدا اللہ تیار کرے دوی دا پار سخت عذاب فاتقوا اللہ پس اویرے گے دا اللہ نا یا اولی الالباب اے خاوندانو دا عقل الذین آمنوا اغا خلق چی ایمان روڑے قد انزل اللہ پتا قیصر اللہ نازل کرے الیکم تاستا ذکر نصیحت ذکر مراد قرآن یا دا ذکر نہ مراد ذاکر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسولا جدا اللہ رسول لے یتلو علیکم آیات اللہ کیا غلو لی پتاسو آیاتنا دا اللہ مبینات واضح اللہ یخرج الذین آمنو کہ اوباسی اغا خلق چی ایمان روڑے دے وعمل الصالحات وعمل دنے کے اکڑے دے من الظلمات الى النور دا تیرو دا شرک او دا کفر نے اوباسی الى النور رنا دا ایمان تا ومن یؤمن باللہ اغا چاچی ایمان روڑ پا اللہ باندے ویعمل صالحا او عمل دنے کے اکو یدخلہ جنات اللہ بے داخل کی جنت باغن تا دا سے باغن تجری کی جاری بی من تحتها الانہارو لا نداغین نہرنا خالدین فیہا ابدا ہمیشہ ہمیشہ بھائی دی پدغ جنتنو کے قد احسن اللہ له رزقا فتاقیق سر اللہ خشتکڑی رضی دا پار روزی اللہ اللذی اللہ غزات تے خلق سبع سماوات کے پیدا کری دی او اسمانونا ومن الارض مثلہن او دزمکنیم پا مثل دی او پیدا کری دی و اسمانا و ازمکے پیدا کری یتنزل الامر بینہن نازلی گی حکم دا اللہ بینہن دا دے اسمانن و دا ازمکے منز کے پا دے ازمکہ کے و پا اسمانن کے دا اللہ حکمن نازلی گی لتعلمو دے دا پارا چتا سو پوئیشے ان اللہ چے بے شک اللہ علا کل شیئن قدیر پا ہر یو سیزبان قادر دے ہر سکولی شی وان اللہ او بے شک اللہ قد احاط بکل شیئن علما احاط اکڑے پا ہر یو شیبان دے جہت دا علمنا سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
صدق الله العظيم. سورة التحريم مدنية وهي 12 آية وفيها ركوعان. سورة التحريم پا مدینہ منورہ کے نازل شوی دی، دولس آیاتون دی او دوا رکو دی. یا ایوہ النبی لما تحرم ما احل اللہ لک. ندی سورت پا شان نزول کے مفسرین لکھلی دی مسلمانانو باندے اللہ پاک فتوحات شروع کرد، مال غنیمت ڈیر براتو، خلق آسود حال شو. دا پیغمبر علیہ السلام بی بیانو دا غویب خیال دار آگے کہ تول خلق آسود حال لی نو منگ ولی آسود حال نشو. پا دی سلسلہ کے بی بیانو پا شریک باندے دا پیغمبر علیہ السلام نا دا زیات نفقے مطالبہ اکڑا، دا دا کور دا زیات خرچے مطالبہ اکڑا. دے باندے پیغمبر علیہ السلام او پٹے غمجن شو. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خپل لور عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اغیل را سی پوٹی زورن ورکل ویرتلا. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خپل لور حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ غورتلا کہ پیغمبر علیہ السلام نے زیادہ مطالبی مکرے. آخر بی بیانو وعدہ اکرچا اندہ ومنگ دا سی مطالبہ نکو. دی حالاتو کے اس نورم خبر راغ للے کہ پیغمبر علیہ السلام غمجن شو او قسم اخوڑ چیز با بی بیانو تا یو میاش نور نیز دیکھے گا. ما دیتا ایلاوی دی بارکی دا آیاتونا نازل شوی دی. نور واقعات پا دی معاملہ کدا سراغلی دی چی دا پیغمبر علیہ السلام دیر دا عدل و دا انصاف وقت تیرے دو. بیبیانو سروا مساوات کول، دا ہری بیبی زان لخپل خپل وقت مقرر و نمبر و او دے ماجیگر ٹیم کی با پیغمبر علیہ السلام دا سی پا ولالا ولالا دا طول بیبیانو تپوس پختنا کولا. دا بیبیانو دا پیغمبر علیہ السلام سرا بے حد زیاد محبتو. ہر یو بی بی دا غواری چی دا پیغمبر علیہ السلام دا توجہ مرکز دے زشم او ما سر دے دیر وقت تیر کی. دیر برکات تے ما تا حاصل شی. دا سڑی دا پارا دا سے موقع دیر دا سوچ او فکر وی، یو لوی امتحان کی وی. و پا دین نازک موقع بانے پیغمبر علیہ السلام دیر زیاد ثابت قدم ثابت شوی لی. ماجیگر نرست پیغمبر علیہ السلام در طول بی بیانو تا پوست پختن با پا ولار ولار کولا. پا دیکی او بی بی دا حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ آخی بر دی ماجیگر کے در پیغمبر علیہ السلام انتظار کو، و چه سنگ پیغمبر علیہ السلام با تشریف روڑو ندیب و تشات مخ ککرن و دا پیغمبر علیہ السلام شات خوخو. نو شات با پیغمبر علیہ السلام خوڑل او پا دیبانی با یو پوٹی دا نورو پا نسبت وقت زیاد تیر شو. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا او حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا دا دوارا دیو پٹ مشورہ اکڑا، یو سازش اکڑا.
کہ پیغمبر علیہ السلام دا زینب بی بی کرے او کوٹے وقت زیاد تیری لا بس وطویلی نشو کہ دا غلط وقت زیاد متی روا خو یو چل بجوڑ کو او غدا چی دی التشاد خوری پیغمبر علیہ السلام چی راشی کما لڑن بیر آگے زبا وطوئے مو کتا لڑن بیر آگے تبا وطوئے دا اللہ محبوب دا مغافیر و بوین در نزی مغافیر دا یو بوٹی نم دی کہ دا غینا کند اوزی دا چیل غندی تینا اوزی او پا دا غی ونا باندی دا شات و مچے کی نی او دا مغافیر بوٹی بوین خنوی او پیغمبر علیہ السلام دا بد بوین دیر پریس کی نو کمال راغی زبا ویم او کتال راغی تبا وطوئے دا اللہ محبوب دا مغافیر و بوئی در نزی نا بوئی چھے ما خو مغافیر نوی خوڑلے نو منگ بو اتوائی چھے شاید چھے دا شاتو مچے پا مغافیر و ناستوا او اگر شاتو کیا بوئی راغلی تا با شات خوڑلی نی پیغمبر علیہ السلام بوئی چھے خدا بیا شات نخورو ما دا زینب بی بی کرا با زیاد وقت نتیری گی دا یو سازش دے دوارو بی بیانو پچل والو کو چی بی بیانو دا سازش کو او بیا بل رس پیغمبر علیہ السلام حفصی بی بی لراغی ناغی و تی دا مغافیر ہوئی در لدی ما خو مغافیر ندی خو وی شاید کتا شاد خوڑلی و دا شاد خو مچے پا مغافیر و ناس لی او وی شاد خو می خوڑلی دی نا پیغمبر علیہ السلام وی چی نن نپس بز شاد نخورما زکا بد بوی دا پیغمبر علیہ السلام خوخنو وینن نہ پس بز شات نہ خورما قسم یو کچ بیا بن خور خدا خبر را یہ گوری تا نہ سو خبر نشی ما دا خبر او کچ شات بن نہ خورما نو زینب بی بی تے کرے چ زور شما شات را کہ او زنہ خورما او تا تو و مو تو تے چ ما من کر خپا وشی نو دا زینب بی بی دلا پارا پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ گوری چاتا الموایا یہ پیغمبر علیہ السلام نے شات ہونا قسم کرے شات نہ خوری یہ روایت دارے اور دویم روایت دارے کہ دا پیغمبر علیہ السلام یہ وبین زوا داغے ماریا قبطیہ نمو اور دا پیغمبر علیہ السلام بیبیانو کی شامل شوی دا او در دین دا پیغمبر علیہ السلام زوی شوی دے ابراہیم نو بازی بی بیانو دے بارا کم سا خبر کرے وا نو پیغمبر علیہ السلام وی چی بس دیتا با بیازا نزدیکے گم نا وہ گوری چاہتا علمو آیا یعنی دا بی بی ہم خپا نشی که خبر شلا نو خپا وشی نو تاسو علمو آئے دا خبرہ پیغمبر علیہ السلام حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تکڑے وا او حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چوانو اگر دا خبر پٹ اون ساتلے شلا دا یو رازو دا پیغمبر علیہ السلام او دا راز دے پٹ اون سات او عائشی بی بی تیوی چی چل میں او کدا کسی کدا شاتو مسئلہ ونو یا شاتو نمی منک او کدا ماری بی بی خبر ونو اگر نمی منک اللہ پاک پیغمبر علیہ السلام خبر کر جبرائیل علیہ السلام والا راغے کہ حفصے کو الوے عائشی بی بی تے الوے حال دار چی پیغمبر علیہ السلام منع کرے وا جسوک با خبر ہے نا او تا الوے نوس پیغمبر علیہ السلام حفصی بی بی توے چی تا تماویلی چی الموایا تا نوک خبرہ خلینا و تلیلا وی چادتا ہوئے اوز دا حفصی بی بی پڑکی رالا چی عائشی بی بی بواتا ویلی وی خو عائشی بی بی خو پیغمبر علیہ السلام تنو ویلی وی چادتا علوی وی نب انیل علیم الخبیر اغا اللہ چی عالم دے خبردار دے اغرا تا علوی چی تا اغی تا علوی لی جبرائیل علیہ السلام راغ لی اما تے علوی لی عائشی بدگمانہ کے گا ماں وہ تا الوے لے دو ماں تا اللہ پاک خبر راکو اور دیت والو یو سازش کرو
پیغمبر علیہ السلام تا نو اللہ توی تو توبہ و باسے عائشی بی بی تم وی توبہ و باسا حفصی بی بی تم وی توبہ و باسا اک توبم اونویست نظر نہ مم کا بشی دے دوالو بیا توبہ وستلا يا ايها النبي لما تحرم ما احل الله لك اي پیغمبر علیہ السلام لما تحرم ولتحرم لما تحرم ولتحرم ما احل الله لك اغسج الله استاد پار حلال کری دی تبتغی مرضات ازواجك تطلب کے رضا مندی دا بیبیانو بیبیان رضا کول غواڑن شاد فزان آرامے دا خو حرام ندی ولی حرامے واللہ غفور الرحیم اللہ پاک بخون کے او مہربان نے تانا گناہ نہ شوی استاد لوی درجی سر دا مناسب ندی ندا کار دی ولی کردی خو زدہ دیم دتا اللہ بخنہ کردی دا یو حلال شی چه پزان باندے حرام کی دا قسم دے حلال شی پزان حرام کی نو دا قسم دے نو اس دغه حلال شی چه بیا استعمال کرا ولی نو دا قسم کفارہ باور کے نو اللہ پاک دا قسم دے کفارے ذکر دل تکیو کو قَدْ فَرَضَ اللَّهُ لَكُمْ تَحِلَّةَ أَيْمَانِكُمْ فَتَحْقِيق سرا اللہ مقرر کرے لَكُمْ سْتَاسُ دَفَارَ تَحِلَّةَ أَيْمَانِكُمْ مَا تَوَلْدَ قَسَمُ نُسْتَاسُ کہ قسم مَا تَوَلْ بہتر بھی دے کہ خیر وینو قسم مات کا وَاللَّهُ مَوْلَاكُمْ اللَّهُ سْتَاسُ مَالِكْ دے وَهُوَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ ادا اللہ پاک علم والا و حکمت والا دے قد فرض اللہ لکم فتحقیق سر اللہ مقرر کرد استاسو دا پارا تحلت ایمانکم ما تولد قسم استاسو یو بندہ قسم اکر او بیادا قسم ما تول دیکھ خیرو نو دا قسم بمات کی دا قسم کفار بور کی مثال پتور یو رشتہ دار سرا بندہ قسم کچ د سر بنور غم خادی کلی ولسنکم رشتہ دار سرا رشتہ پر خودل خو گناہ دا نو دا قسم ما تول غردی بہتر دی نو دیبا دا قسم مات کیو دا کلی ولسو غم خادی بو اوکی دا قسم با کفارہ ورکی یا یو حلال شیرے او غتا پا قسم بانے حرام کا پزان یا دیوی چی حرام شکا دا شیما او خوڑا اس کو نو دا حرام لفظ دا قسم نی نو دا شیکتا استعمال کو نبیہ با دا قسم کفارا ورکے مثال پتوری او دیتا ورلی میل مشو چید اللہ ورس چی اس کو حرام شکا میں اس کو حرام شلتا میں نکی گی حرام شکا میں اس کو اغیرتا میں نتزاری او کزیرہ او بس کو منو دا پیالے تا تا پا 500 روپے پروزی جتاوی حرام شا نو دا حرام لفظ دا قسم لے اس دا پیالے اس کلا نو دا دے پیالے اس کلا نفس تا دا قسم مات کرے لی او دا قسم کفارہ بورکے نو تقریباً 500 روپے پلس و غریبانانو تقسیم کا 50-50 روپے ورکا زبانی خبر نرا جتاوی حرام شا بیارا کذا ہو بس کم چی خفکے گے نو بس کمانو یا دے قسم خوڑا چھے نبا کوما او چارا تمین از داریو کزا یا رکھ چھے تخفا کے گے قسم با مات کم دا قسم با کفارا ورکے مکو قسم او چھے دے قسمو کو بیا او گورا قسم ما تولو کی ثواب دی کہ قسم نما تولو کی ثواب دی تو چھے کم کی ثوابی اگو کا کہ قسم نما تولو کی ثوابی نو می ما تولو کہ قسم ما تولو کی ثوابی نو ما تے کا او دا قسم با کفارا ورکے دا قسم کفارہ دار کہ یو غلام آزاد کا دے وقت غلامان نشتری
نو بیا لس مسکینانو له جامع والا غټو بندیانو له جامع والا یا لس مسکینان دوټه ممالکا یا نقد پیسې ولا ورک لس مسکینانو ته پاو باندې 2 کیلو غنم یا د غنم اوړه یا قیمت دا به یو مسکین لورکه نو دغه سه لس مسکینانو له طعام غنم ورکا اوړه ورکا پیسې ورکا او که یو سړی غریبو د پیسو وسه نه کېده نو دی به بیا درې روزې پر لپسې نیسی او که د چا د پیسو وس کېږي او روزې یو نی غاړه نه د خلاصه قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم فتحقيق سر الله مقرر كلي دستاسو دا پارا تحلة أيمانكم أما تول دا قسم نستاسو والله مولاكم الله استاسو مولا أو مالك لي وهو العليم الحكيم هذا الله پاك علم ولو حكمة ولا لي وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَى بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا أَغَ وَخْيَاتْكَ إِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ فَكَمْ وَقْتِ چِهِ پُتَكْلَ لَبِيغَمْبَرَ عَلَيْهِ السَّلَامِ پُتَعُوْكْلَ لَبِيغَمْبَرَ عَلَيْهِ السَّلَامِ إِلَى بَعْضِ أَزْوَاجِهِ بَعْضِ بِبِيَانُ تَحَدِيثًا خَبَرًا بَعْضِ بِبِيَانُ تَ أَغَ بَعْضِ بِبِي سُوْكْ دَ أَغَ حَفْصَ رَضِي اللَّهُ تَعَالَى عَنْهَا لَا وإذا أصر النبي إلى بعض أزواجه فكم وقت چه پټ پیغمبر علیہ السلام اوکللا إلى بعض أزواجه بعض بیبیان ته حدیثا خبرا پټ خبره و ته اوکللا فلما نبأت به هر کله چې دی بیبی خبر ورکړه پیغمبر علیہ السلام په دې خبره باندې وأظهره الله عليه اللہ کار کړل دغه خبره پیغمبر علیہ السلام ته چې حبشی بی بی دراز فاش کړ عرف بعضه نو کار کړل پیغمبر علیہ السلام بعض خبره و اعرض عن بعض او د بعض خبرې نه اعراض وکړ حبشی بی بی ته ټوله خبره کار نه کړ چې تا داسې داسې ویلې دي عرف بعضه وریاد کړل او کار کړل پیغمبر علیہ السلام بعضه بعض خبر د حفصه بیبی و اعرض عن بعض او د بعض نه اعراض وکړ فلما پس هر کله نبأها به چې پیغمبر علیه السلام حفصه بیبی ته دا خبره ورکړله دا خبره یې ورکړه چې تا زما راز فاش کو قالت بی بی ویل من انبا کا هذا دا زما خبر تا ل چا درک قال پیغمبر علیہ السلام فرمایل نبأنی العلیم الخبیر مال خبر را کړی دی هغه ذات العلیم چې علم والا دی الخبیر خبردار دی ان تتوبا الى الله کچره تاسو توبه وست الله پاک تا ان تتوبا خطاب چاته دي عائشه او حفصه رضی الله تعالی عنهما دې دواله ته وي کچره تاسو توبه وستلا فقد سغت قلوبكما فتحقيق سرست تاسو زړونا دې کې جو کاورا غلې دي دا حق نام بل اڑخت اوری دی لی تاسو ته پیغمبر علیہ السلام اوی چی چاہتا موی تاسو اوی لی دا اعتدالنا ستاسو زرنا خوید لی لی فقد صغت قلوبكما فتحقیق سر ور اوری دی لی زرنا ستاسو دا دوارو دا توبہ و باسے و انت توبہ کتوبم اوی استلا دا بستاسو دا پار خوی بیا پریزو کیدا سیو نوائی وَإِن تَظَاهَرَا عَلَيْهِ فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ دا خزی او دا خاون تر منزا کور کے معاملات ابتدا کے دا چھ معمولی غندخکاری
او آسان غنے معلومے گی خو کدے خبر بانے دے پڑے ور سسکو نو کل کل دے خبر خطرناک او تباہ کن انجام راجی فوراً تنبیہ پکار را بیا خاص کر چی خزد اوچت خاندان وی پلار او ترونا رونا تکڑوی نو بیا دا سی وقت دا خدا پا خپل قام قبیلہ وانی دا سی او کٹے غاوی روی رونا میں تکڑوی پلار میں تکڑوی ترونا میں تکڑوی ماماگان میں تکڑوی نو دی خبر کدا سی او کٹے لویوال راشی نو پا وقت تنبیح پکار را اوز دا پیغمبر علیہ السلام بی بیانے دام دا اوچت خاندان ویسر وڑو خاندانو نو نوی نو دی بی بیانو تا اللہ پا تنبیح ورکی کچر تاسو دا سکار ہوئی کوئے چی دا پیغمبر علیہ السلام نا زیادے زیادے مطالبے کوئے یا دا خبرہ چی دا یو زینے منے کوئے بل زینے منے کوئے نو کدا سکار ہوئی کوئے نو یاد ساتے چی پدے گوارے پیغمبر علیہ السلام تا ضرر نشے رسولے زکا اللہ و سر مرگرے رے فرشتی و سر مرگری دی نیک بخت ایماندار مومنان درجہ پا درجہ و سر مرگری دی نداغی پا مقستا تدبیر بسی زان تبا نقصان رسے گوارے دا زرک ران والے چی ما تبا محتاج نتا تا ندے محتاج وَإِن تَظَاهَرَ عَلَيْهِ کچر تاسو دا پیغمبر علیہ السلام خلاف کار کوئے فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ پس بے شک اللہ دا دم مرگرے رے هُوَ مَوْلَاهُ اللہ دا پیغمبر علیہ السلام مرگرے رے وَجِبْرِيلُ او جبرائیل علیہ السلام مرگرے رے وصالح المؤمنين او نیکان مؤمنان هم مرگری والملائکتو بعد ذالک الرحیر او عام فرشتے دے دین رستو ہم دا پیغمبر علیہ السلام مددگاری فرشتے ام مددگاری کئی عسا ربه ان طلقکن ان یبدلہ ازواجا خیرا منکن فرض کا پیغمبر علیہ السلام تاسل طلاق در کی عسا ربه امید چستا رب ان طلق کلنا کچر پیغمبر علیہ السلام طلاق ورکی بی بیانو تا ان یبدلہ پبدل کے بور کی پیغمبر علیہ السلام تا ازواجن بی بیانے خیرم من کلنا نستاسن بڑیر بہتری وی اید پیغمبر علیہ السلام بی بیانو کہ تاسو کس غرور راشی تاسو اے زمان پشانت نور با پیدا نشی تاسو نبہتر با اللہ پیدا کی محبوب لبے ورکی این یبدلہو امید چی رب دد بدل ورکی پا بدل کے ازواجا خیرا من کننا داسی بی بیانی چی اگر بس تاسو نبیری غوروی دا پیغمبر علیہ السلام دا بی بیانو نا بہترینی بی بیانی نشتا دا دا ٹولو نا بہترین دی ہو کہ فرض کا دیلے طلاق ور کرے وے نو دا دینا با بہترین اللہ پیدا کرے وے و پیغمبر علیہ السلام تبے ور کرے وے ہو دیلے طلاق نرے ور کرے نو دا دینا نور بہترین نشتا اس دا بیبیانو صفت سنگرے اللہ فرمائی مسلماتن دا بیبیانی با دا پیغمبر علیہ السلام تابداری وے حکم من ان کی بھئی مومناتن یقین کو ان کی بوی قانتات پمانز ادرید ان کی بوی تائبات توبہ است ان کی بوی عابدات عبادت کو ان کی بوی سائحات روجدار بوی طیبات و ابکارا طیبات کنڈ بوی و ابکارا او پیغل بوی پیغمبر علیہ السلام بادی بی بیانی کنڈ وی او سپک پیغل وی نو دقا شانتے پیغلے او کنڈے چے سنگا پیغمبر علیہ السلام غاری نو ملاوی گی با
یا ایها الذین آمنوا، اے ایمان والو، قو انفسکم و اہلیکم نارا، زان بچ کے تاسو، قو انفسکم زاننا بچ کے، و اہلیکم اوخفل اہل عیالم بچ کے، نارا دا اورنا، اغا اور وقودها الناس والحجارة، جی خشاک داغے انسانان دی او کانی دی، ددا سے اور نزان بچ کے، علیہا ملائکت پدغے اور بانے مقرر دی، دا سے فرشتے غلاظن چے سخت خوی والا دی، شدادن زبردستی دی، لا یعصون اللہ ما امرهم، نافرمانی نے کی دا اغی سچ اللہ و تا حکم کی، ویفعلون ما یؤمرون، او کی دا فرشتے ما اغا یؤمرون چی دا کم ور تا حکم کولیشی، قو انفسکم زانونا بچکے، و اہلیکم او خپل اہل و عیالم بچکے، عام مسلمانانو ته حکم دی چې د جهنم د اور نه اول خپل ځان بچکا، ورپسې د اهل و عیال بچکا، ځکه د جهنم عذابونه انتهایی سخت خطرناک دي، او د دغه جهنم د اور نه قام قبیله دې بچ کولی نشي. اهلیکم دا خپل اهل د اور نه بچکا، په اهل کې بیبیانم دي او بچیم دي، وینځې غلامانم دي، دا ټول ستا اهل دی، نو ته ځان هم بچ کا، اهل هم بچ کا. که یو سړي سره هر وخت نوکر وغیرہ وي، نو دغه نوکران هم اهل کې راځي. وایي دا آیات مبارک چې نازل شو، نو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیغمبر علیہ السلام ته عرض کوي، ویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دا خپل ځان د جهنم نه بچ کول دا فکر په دې باندې پوهېږم چې موږ به د ګناهونو نه ځان بچ کوو او د الله د حکمونو به پابندي کوو، په دې پوهېږو، او د اهل و عیال د جهنم نه د بچاوي په دې خبره نه پوهېږو. دې پیغمبر علیہ السلام ورته فرمایل، وې د دې طریقه دا ده چې د کومو کارونو نه الله ته منع کړي، نو د هغې کارونو نه ته خپل بال بچ بند کا، منع کا. د کومو کارونو چې تا ته الله حکم کړی دی، د هغې خپل بال بچ اهل و عیال ته حکم وکا، چې دا عمل کې نو دوی تا د جهنم نه بچ کړل. نو په هر سړي باندې لازم دی چې خپله ښځه او خپل بچی دا حلال او دا حرام دا احکام نه خبر کی، دا شریعت دا احکام نه خبر کی، دا تعلیم ول خپل بچو له ور کی، او بیا دا عمل کولو کوشش پی وکي. خپل ځان بم بچ کے دا شریعت پابند شا تم بچ شلے، خپل اهل و عیال دا اوم د شریعت پابند کا. کچرے بال بچ خلاف شریعت کارو نہ کئی، نو تبے منے کے ٹی وی وی سی آر او دا سے نور دا بے حیائے کارو نہ کی چا کور تروڑل، دا زان پا جہنم کے اغردو او خپل اہل و عیال پا جہنم کے اغردو، دا دا بے حیائے سامان کی چا کور تروڑل، د خپل ځان او خپل اهل و عیال په کور په اور کې وروغورځول، او که د په خپله باندې دا سیزونه د کور نه لرې کړل او د بچو توجه یې د دې ناروا نه واړوله، د هغې په دې قرآن ته راواړوله، نو د ځان هم بچ کړه او د خپل اهل و عیال هم بچ کړه. د موجوده وخت کې دا سیزونه دا د بې حیاۍ سامان دی. ورپسې د موبایل کې هم عجیبه نخرې راوتلي دي، د بے حیائے خبر او لوب پکیری، د دینم دا خپل بچی منے کے، نو دارے دا جہنم نہ بچ کرن، او کنا پتے لوبو کے ار وقت لگیا ہوئی
نبا منز کئی نبا تلاوت کئی نبا دے دسکل سبق کوئی اور ٹول رس پدے لوگوں کے بلگئی نالق اور فیل شدہ بئی. آخر کے با خلاف شریعت کارنوں کے دمر بوخشی یہ دا جہنم خشاک بت جوڑ شی جی چال خدا پوئے ور کرے دا وسے ور کرے رے خپل اہل و عیال بال بچ دا دے ناروا کارنوں نے منی کی. وی دا قیامت پر از باندے پس زیاد عذاب کے با اغا سڑے مبتلاوی جا اغا دا خپل اہل و عیال دا دن جاہل او غافل اوی وی دا بس پیسے گتا او زاو رازا او خورا سکاک بکو دا مانزا او دا او دا سفکر نشتا نا پدے انسان باندے با عذاب دیر. یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو قو انفسکم و اہلیکم نارا زاننم اساتے بچ کے او پل اہلم بچ کے نارا دا اورنا اغا اور وقودہ الناس والحجارہ یہ خشاک داغے انسانانو کانی دی علیہا ملائکتن یہ پا داغے اوربان مقرر دی فرشتے غلازن سخوی والا دی شدادن زبردست دی لا یعصون اللہ ما امرہم نا فرمانی نکی دا اللہ ما دا اغس امرہم چی اللہ و تا امر و حکم کردی و یفعلونا دیکی ما اغس یا امرون چی دس و تا حکم کولی شی. یا ایوہ الذین کفرو اے کافرو لا تعتذر اليوم دا قیامت پر از باندے چکل دا جہنم مخ تراشی و دے منکرینو تا کافرانو تا بویری چی بانے مانے ملٹھوے نن ستاسو بانے منظوری کی نا او دا سزا بخا مخا سکے. یا ایوہ الذین کفرو اے کافرو لا تعتذر اليوم نن رزی عذرنا ما پیش کوے بانے ما کوے انما تجزون ما کنتم تعملون بے شک تاسو تب بدلہ ملاوی گی ما داغس کنتم تعملون چہ تاسو کم عمل کو. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. سورة التحريم اتیشتم سپارہ اتم نمبر آیات. یا ایہا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا اے ایمان والو توبوا تاسو رجوع کے اللہ اللہ پاکتا توبہ
ندې توبې معنا رجوع کول واپس کېدل دې دې کې ته مراد دا دی چې د ګنا د کار نه واپس کېدل او د ګنا د کار نه نیکې طرف ته رجوع کول د شریعت په اصطلاح کې توبه دې ته وایي چې یو بنده په تیر شوي وخت کې د ګنا په کار باندې پیمانتیا وکړي او آئندہ د ګنا د کار نه کولو کلکه اراده وکړي او نصوح دا نصیحت نه واخله په معنا د خالص کولو او که د نصاحت نه واغشتی شي نو بیا د جامع ګنډل یو ځای کول پیوند ورکول د لومبنۍ معنې په اعتبار باندې د نصوح معنا دا ده چې د ریا نه به خالصه توبه وي خالص د الله د رضا لپاره او د الله د عذاب نه یریدل لپاره په ګناه پیمانه کېدل او ګناه پرېښودل دې ته توبة النصوحا وایي د دویمې معنې په اعتبار د نصوح مطلب دا دی چې تا د تقوا کوم لباس اچولی و د تقوا لباس د ګناه په وجه هغه لباس شلیدلی دی نو دغه لباس بیا اوګنډه دغه سریوالی دی کې پیوند راوله حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرمائی د توبۃ النصوحا دا مطلب دے چې انسان په تیر شوی وخت کې د ګناه په کار باندې پیمانه شي او بیا د ګناه کار ته د نه ورتلو کلکه اراده وکړي نو دې ته توبۃ النصوحا وایي او بعضې علما وایي چې توبۃ النصوحا دا چې په ژبه باندې به استغفار ووی او په زړه باندې د ګناه په کار به پیمانه شي او ظاهري اندامونه د ګناه د کار نه لرې وساته نو دا توبۃ النصوحا شوله حضرت علی رضی الله تعالی عنه نه سوال وشو وې توبه څه شی دی نا فرمائی کہ کم توبہ کے شپک سیزن راجم شی نو دغه توبہ دا نمبر ایک دا چھے تیر شوی وقت کے دا گناہ پکار پیمانتیا نمبر دو کہ کم دا اللہ فرائض و واجبات در نپاتی شوی دا غی قضا نمبر تین که دا چا مال دی په ظلم اغیشتی وی نو هغه واپس کول نمبر چار که په ژبه یا په لاس دی چا ته تکلیف رسولی د هغې نه معافی غوښتل نمبر پانچ آئنده د ګناه کار ته د نه ورتلو کلکه اراده او نمبر چی چې څنګه دی دا خپل نفس د الله په نافرمانۍ لیدلی دی دقه سید الله په فرمان برداره کې اوینا نو دې ته توبه وایي او کنا د ګناه کار په زړه کې د شوق وي او په ژبه باندې استغفر الله یا لاس خپو باندې د ګناه کار شروع دی او په ژبه باندې توبه توبه یا د ګناه کار نه اوس توبه خو که بیا مقراله نو خوند مزه پکې شته بیا به هم کومه نو دا توبه توبه نه ده چې دا تسبیح دې په لاس کې وي الله لام کې او کله کله کنزل هم پکې کې لاس کې دې تسبیح نیولي او کنزل هم کې لاس کې دې تسبیح دي غیبت هم کې لاس کے تسبیح دروغ ہم وے
او پلاس کے تسبیح او در رشوت خبریم کے دون راکا پا دون بری کاروشی نو دا قسم تسبیح گرزولو دا توبہ دا خو پا توبی پوری ٹوکی کول لی وی صبح بر کف توبہ بر لب پرز دل پر ذوق گناہ صبح برکف توبہ بر لب دل پر ذوق گناہ معصیت را خند میں آئے ز استغفار ما صبح برکف تسبیح دے پلاس نیولی دی توبہ بر لب پجب بانے توبہ توبہ و استغفار وے دل پر ذوق گناہ دل پر شوق گناہ زرد دے گناہ دا شوق نہ ڈک دے معصیت را خند میں آئے ز استغفار ما اگن عالم زما پدے توبہ توبہ پورے خندہ ورلا ندا سے توبہ دے قبلی گنا نہ توبہ دا سے اباسا کہ بیا دے گناہ کار تنیز دے نشی ندا شپگ شرطنا دا توبے دا پارا کہ مختصر وے ندا سے وایا کہ تیر شوی وقت کے دے گناہ پکار بان ایک پیمان تیا موجودہ وقت کے دا گناہ کار پر خودل آئندہ وقت کے دا گناہ نکولو کلک کا ارادہ نہ دیتا توبہ ہوئی نہ توبہ ہو باسا او توبہ کما توبہ تن نسوحا دا اخلاص توبہ ہو باسا نہ دا اخلاص دا توبے بلے برکت سوی عسا ربکم ان یکفر عنکم امید دے چستا پروردگار یو کفر عنکم ستاسو نا ارجی گناہو نا در نا ارجی سیئاتکم گناہو نا در نا ارجی ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار داخل کی تاسو لرد جنت باغنو تا چجاری بیلان دے داغین نہرنا دا عصا امید دے دے ترجمہ امید او دا اللہ دا طرف چی عصا لفظ اویلی شی نو دا شہنشاہانہ انداز کے دا اللہ دا طرف نے یو کلک مضبوط وعدہ دا چی بندہ خام خادلہ گناہ رجوم تا معاف کوم جنت تا دا داخلوم او بل پکی دے عصا لفظ کے دے امید لفظ کے یو اشارہ دا کہ توبہ وی او کہ انسان نور نیک عملو نوی نو دیکھ دا توبہ یا نیک عملو نا دا جنت او دا مغفرت قیمت نشی جوڑے دے او نا پا اللہ پاک باندے سوک ذمہواری اچولی شی کہ چا خامخا نیک عمل کر دے با خامخا جنت تبوزی دا پا اللہ ذمہواری سوک نشی اچولی سوکنے کا ملو کی نخواہ مخواہ بے داخلی دا پا اللہ لازم ندا زکا کہ دا بندہ نیک عملونا دا غی یو نقدہ بدلہ خدا را چی دا بیشمیر نعمتون پا دنیا کے در کری دی نو کتا لگا نیکی اکنا نسو چلو شو دا غی دیر بدلی دا انعامات پا شکل کے تا تا ملو دی او دا انصاف تر مخا دا قانون تر مخا ستا پنے کے بانے جنت ملاوے دل ضروری ندی جنت دا اللہ پا فضل باندے دی حدیث مبارک کے راجی جتا سو کہ یو کس ہم خپل نیک عمل والا نجات نشی ورکولے صحابہ کرام تپوس کئی وی تا تا ہم پیغمبر علیہ السلام فرمائل او ما تا ہم نیک اعمال نجات نشی را کولے تر سوچ را بانے اللہ پل فضل و رحمت ما نی کرے کہ اللہ را بانے فضل و رحمت اکن جنت تا بداخل شم کنی پا نیک عمل پیغمبر علیہ السلام وی زم جنت تا نشت لے زمانگ عمل بسوم رئی یہ فرس کسل کا عمر دو دا پیدائش نہ تر مرگ پورے پسجدہ پراتی
نو دا دنیا دا دی نعمتونو سر بسکو دا دی عوض منگا لالا سور که چی دا دنیا نعمتونو رک زفر اس کرده مفت کل او دا دی سلو کالو پا بدل بانی جنت تی بوت لی چی دا پیدایش نتر مر گلی پسی دا پروتی و اللہ دیارو نو خو بس یو سل کالو دی پا جنت کی تیزار کی نو بیا دا باقی مان دا جنت پس غواری اخو نخط میدون کی جن لی نو کلک ساتے او کڈیر ساتے دا جنت دا طول دا اللہ پا فضل لی زمان پا نیکو عملونو نرے اول منگ سیو زمان نیک عمل بسیو یا ایوہ الذین آمنوا اے ایمان والو توبو الاللہ توبتا نسوحا توبو باسے اللہ طرف تا اللہ تا توبو باسے دا سے توبہ چا غد اخلاص وی دریا کارے نہ بچوی عسا ربکم ان یکفر عنکم امید دی چستاس رب او رجی لتا سن سیئاتکم ستاس گناہنا ویدخلکم جنات او اللہ داخل کی تاسو دا جنت باغنو تا تجری من تحتها الانہار جاری بیلا نداغین نہرنا یوم لا یخذی اللہ النبی فکم رسی اللہ بن رسواکی خفل پیغمبر والذین آمنوا معه او اغا خلق چی پیغمبر علیہ السلام سر ایمان روڑے وی نبی خودیر روی شخصیت دا غو امتیان بم اللہ نزلی لکی پا اعزاز و پا اکرام بانے پا خفل فضل کرم بانے جنت تو دا جنت اچتو درجو تا بے داخلی یوم لا یخذی اللہ فکمل ارز بانے اللہ چبن رسوا کی ان نبی اقفل پیغمبر والذین آمنو او اغا خلچ ایمان روڑ دے ماہو دے پیغمبر سر نورهم یسعا بین ایدیهم رنا دوی نورهم رنا دوی دے ایمان و دے عمل صالح یسعا بین ایدیهم دوی مخکب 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 روانوی و بی ایمانهم و دوی خی طرف نتبهم روانوی دی ایمان دارو تبا دا نیک عمل و دا ایمان پا وجبان دی رناوی مخکهم خی طرف تهم بیاد دی رنا اثر بگیر چا پیر هر طرف تاوی یقولون ربنا اتمم لنا نورنا وای بدا مومنان ربنا اے زمان ربا اتمم لنا نورنا پورا کے منگت نور زمان وغفر لنا او منگت بخنو کے انکا علا کل شیء قدیر بے شکت پا ہر چیز باندے قادری یا اللہ زمان دا نور او رنا موجنا میں کموا لکا سنگا چی دا منافقانو سر لکھ سات رنا او بیات لارلا پولی سرات سر پتیارے کے پاتی شو خدا منگ سر دا سے معاملہ مکوا اتمم لنا نورنا زمنگ دا ایمان دارنا زمنگ سر پورا کی وغفر لنا یا اللہ منگ تبخنو کے انکا علا کل شیئن قدیر بے شکت فہر سی زبان میں قادری یا ایوہ النبی جاہد الکفار والمنافقین اے پیغمبر علیہ السلام جاہد الکفارا دے کافرانو سر جہادو کا والمنافقین و منافقانو دو کا بازو سر ہم جہادو کا واغلظ علیہم او پدی باندے سختیو کا پیغمبر علیہ السلام تا اللہ دیر کلے نرم اخلاق ورکڑی نورو خلقو تا اللہ وی صبر کوے او متیانو تا دا اللہ حکم دے چھ صبر کوا او پیغمبر علیہ السلام دومرہ نرم دے یا اللہ وطی سختیو کا وغلظ علیہم پدے کافران و منافقان و باندے تغلیزو کا سختی پیو کا ومأواہم جہنم ٹکانہ دوی جہنم دے و بئس المصیر دیر بد زید ورطلو دوی دے ضرب اللہ مثلا للذین کفرو بیان کردے اللہ پاک مثلا یوم مثال
للذین آغ خلقو دا پارا کفرو چی کفر کرے دے منکرینو دا پارا اللہ یو مثال بیان کرے دے امرأت نوح دا نوح علیہ السلام دا بی بی و امرأت لوط او دا لوط علیہ السلام دا بی بی مثال بیان کرے دے کانتا تحت عبدین من عبادنا صالحین وی دا دوار بی بیانے تحت عبدینے لاندے دا بندیانو زمانہ من عبادنا چھ دا ما پا بندیانو کی صالحین نیکانو دا غوی پا نکاہ کے وی فخانتاہما دے دوارو خیانتو کدق پلو خاوندانو سرا فلم یغنیانہما من اللہ شیعہ پس حس پکار را نغلل دا دوارا پیغمبران عنہما دا دے دوارو بیبیانونا من اللہ شیعہ دا اللہ پا مخی سشے دا اللہ مخی دے دوارو پیغمبران دا اقبلی بیبیان بچ نکلیش وی دا عذابنا وقیل دخول النارا دے دوارو بیبیانو تویری شو چی جہنم تا داخل شے مع الداخلین دا نور داخلی دن کو سرا دا نوح علیہ السلام بی بی دا کافر ہوا او دا لوت علیہ السلام بی بی ہم کافر ہوا دی دا خپلو خاوندانو مخالفت کری وی او دا کافرانو مشرکانو امدادی کو پٹ پٹ دا کافرانو امدادی کو دا غیب پا نتیجہ کی دوزخ تا اورسیدلی ابتدا که دا کافر او دا مومن نکا جائز وا دا پیغمبران دی خو بی بیانی کافرانی وی دا نکا جائز وا اس دوی خیانت کرے وی دا کافر و مرگرتیائے کرے دا دا کافر و بد عمل اغین نفرت نہ لکڑے دا قمر گرتیا ہوا چی دا کافر و بد عمل نے نفرت نہ کو اغین تے خوے بس پر اغین بانے کافری دی اور دا جہنم خشاک تے جوڑ شوے نو دا پیغمبر بی بی دا پیغمبر سر نکاح شوے دا ہو دی رشتی و تا پیدا او نرسولا جکا خپل ایمان پکنو دا نوح علیہ السلام بی بی دا غی واغلہ نم دے واغلہ او دا لوت علیہ السلام بی بی دا غی نم دے والہا دا دوارا دا پیغمبرانو نکاح کی دی او خپل ایمان نو نو جہنم تو رسید دی او زدی پا مقابلہ کی دا فرعون لعین غندے بدبختا دا غپا نکاح کی اسیہ بی بی دا چی او دیر نیکا بزرگا ولیا مومنا نو دا نیکا دا نو دا دقی کافر کفر دا دی ایمان تا نقصان دا دی رسولی دا فرعون کفر دا اسیہ بی بی ایمان تا نقصان دا دی رسولی او دا نوح علیہ السلام او دا لوت علیہ السلام پیغمبرے دقی خضو تا فیدہ ندر رسولی کمی چی کافری دی او یو بی بی مریم دا او یو دا فرعون آسیہ بی بی دا دا مومنانی دی نو دا کافر و کفر دا دوی ایمان تا نقصان نرسی آسیہ بی بی دیکھ پل ایمان پٹ ساتلیو او چه کل موسیٰ علیہ السلام او دا فرعون جادوگرو یو بل سرا مقابلہ کولا نو دقا وقت کے آسیہ بی بی چیدن آغی اللہ سنہ پور تکلی و موسیٰ علیہ السلام تا دعا کی او چه کل موسیٰ علیہ السلام غلبہ حاصل کرلا نو جادوگرو دا خپل ایمان اعلانو کرو نو دقا وقت کے آسیہ بی بی ہم دا خپل ایمان اعلانو کو او بیا فرعون دا خپل بی بی آسیا رضی اللہ تعالی عنہ سیاستن قتل کرلا چار میخے کرلا او برنے پہ کانی را اخلاص کو پاگی مڑک کرلا او دا کانی را اخلاص دونا مخ کے اگر اللہ تسوال کو
رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ مال جنت کے کور جو کہ دے ظالم نہ مخلا سکے دا وفات شلا او پمڑ بدن با نبیا اغه ظلم کرے کانی پر اغه رزولی دی نو پاگے گے تس تکلیف نہ دے رسے دلی ضرب اللہ مثلا بیان کر دے اللہ پاکی و مثال الذین کفروا امرأة نوح اغه خلق تچا کافران دی ناغی تے بیان کر دے مثال دا نوح علیہ السلام دا بی بی و امرأة لوط او دا لوط علیہ السلام دا بی بی کانتا تحت عبدین وی دا دوالا پنکا یو دو بندیانو کی من عبادنا صالحین چی اگر دا منگ دا بندیانو نو نیکانو فخانتا ہما دے دوالو بی بیانو دا قبلو خاوندانو سر خیانتو کن فلم یغنیانوما من اللہ شیئا بس حس پکار را نقل الدوار پیغمبران انہما دے دوارو بی بیانو تا دا اللہ پا مخید سشی وقیل ادخل النار مع الداخلین اویل شدے دوارو تا داخل شیطا سو اورتا نور داخلی دن کسرا وضرب اللہ مثلا او اللہ پاک بیان کردی او بل مثال للذین آمنوا اغشار پالچ ایمان روڑی وی ناغیت مثال بیان کردے امرأة فرعون دا فرعون دا خدے آشیئی بی بی اذ قالت فکم وقت چی دے ویل رب ابن لی عندک بیتا فی الجنتے اے رب زمان جوڑ کے مارا پارا عندک استاسر بیتا یوکور فی الجنت پا جنت کے ونجنی من فرعون وعملہی مالا نجات راکے من فرعون دا فرعون وعملہی دا غد کارنا ونجنی من القوم الظالمین او ماتا نجات راکے بچ مکی دا ظالمانو دا قومنا او مریم او بلا مثال اللہ بیان کردے مریم ابنت عمران مریم چلور دا عمران دا التي احسنت فرجها کیا غیق پل شرمگاہ بچ کرے دا شہوتنا فنفخنا فیہ من روحنا پس من پک وہ پدی کی خپل روح جبرائیل علیہ السلام داغے طرف تا پکے وہ لے دے اگا پکے پا گریبان ورغ لے دے داغے نحمل اللہ جوڑ کرے دے وصدقت بکلمات ربها دے تصدیق کرے دے دا کلمو دا خپل رب دا خپل رب دا کلام تصدیق کرے دے وکتبہ دا اللہ دا کتابونو تصدیق کرے دے عام آسمانی کتابوں ہم تصدیق کرے دے وکانت من القانتین وکانت من العابدین او دا دا عبادت گزارو بندیانو نوا سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين